سلامونه ستړي مشهید شمشاد څخه د لسو بجو دوا ساعته خبری ټول ګټه راغلاست نن دوشنبه د مرغوم یا جدید څلورم او د دسمبر میاشتې 15 نیټه ده دې خبری ټول کې مو د هیواد سیمې او نړۍ له مهمو پیښو او خبرو پیل په مهمه سره کوو میلیونونه انسان له کافي لاسرسي بې برخې دي خوړو نړیوال پروګرام وایي افغانستان د خوړو نه خوندیتوب سره مخ دی د مساینه کان پر کیندن یې ټینګار کړی د اقتصادي کمیسیون په نوبتي ناسته کې په یو شمېر مهمو موضوعاتو بحث شوی دی د سرپرست په حکومت په تګلارو یې نیوګه کړې ریچارډ بنت د افغانستان اقتصادي ودې لپاره د ښځو کار اړین بللی او په غزه کې د المغازي پنډغالي د اسرایلي ځواکونو په هوایي برید کې لږ تر لږه 70 کسان وژل شوي بشپړو خبرونو ته ډېر ښه راغلاست د خوړو نړیوال پروګرام وایي افغانستان د خوړو نخوندیتوب بیړني حالت سره مخ دی یاد سازمان په خپل تازه راپور کې ویلي چې په تیرو نږدې 2.5 کلونو کې د افغانستان بشري وضعیت لا زیات پیچلی شوی دی WFP وایي په دې هیواد کې اوسمهال د کار او پیسو نشتوالي له امله میلیونونه خلک په ورځني ډول کافي خوړو ته لاسرسی نه لري د یاد راپور موندنې ښیي چې په افغانستان کې 15.3 میلیونه خلک د اړتیا وړ خوراکي توکي نه لري د ملګرو ملتونو د دې ادارې د معلوماتو له مخې د هیواد په 15 ولایتونو کې کوچني ماشومان او میندې یې د خوارځواکۍ بیړني حالت سره مخ دي او ښایي دا شمېر یې په راتلونکي کال کې د پام وړ لوړې شي له دې وړاندې د امریکا د متحده ایالاتو د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو کمیټې ویلي وو چې په افغانستان کې د خوراکي توکو کمښت ډیری میندې دې ته مجبورې کړې چې خپلو ماشومانو ویده کیدو لپاره له درملو استفاده وکړي دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت د امریکا د استازو جرګې بهرنیو اړیکو کمیټې راپور بې اساسه او له واقعیت لرې بللی وه د اقتصادي کمیسیون په نوبتي غونډه کې د مساینه کان د استخراج په ژر پیل بس شوی د اقتصادي معاونیت خبرپاڼه وایي د ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون په غونډه کې د MCC چینایي شرکت له لوري د مساینه کان د انکشاف او د ودې پروژې د ژر پیل لپاره د ځمکې لاندې کان کیندنې په میتود بس شوی خبرپاڼه زیاتوي په دې ناسته کې د قانون او پټرولیم وزارت په مشرۍ بین الوزارتي کمیټې ته دنده سپارل شوې څو د وړاندې شوې طرحې په اړه له قراردادي شرکت سره تخنیکي ناستې ترسره او خپل راپور د اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي په یاده غونډه کې دغه راز د قانون او پټرولیم وزارت له لوري د قشقري نقشې او ګازو بلاک د قرارداد د وضعیت څېړلو راپور وړاندې او له ارزونې وروسته تایید شوی دغه راز د اقتصادي کمیسیون په نباتي غونډه کې د قانون او پټرولیم وزارت په مشرۍ بین الوزارتي کمیټې ته دنده سپارل شوې څو په هیواد کې د مازوتو نفتو د استخراج لپاره هم کار وکړي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی ریپورټر د ښځو د کار پر وړاندې د سرپرست حکومت تګلاره ننګولې ده نوموړي په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې طالبانو یو کال وړاندې په غیر دولتي ادارو کې افغان ښځې له کار کولو منع کړې او زه یو ځل بیا د دې بندیزونو د لرې کېدو غوښتنه کوم نوموړي زده کړې او کار د بازت او معناداره ژوند لپاره حیاتي اصل بللی او ویلي دي چې په ټولنه کې د ښځو ونډه د اقتصادي ودې او د افغاني ټولنې د هوساینې او پرمختګ لپاره اړینه ده نوموړي دغه څرګندونې د ښځو د یو کلن کاربندیز پریکړې په غبرګون کې کړي بهرنیو چارو سرپرست وزیر د ایرانی چارواکو سره په کتنه کې پر سیاسي اقتصادي او د افغان کډوالو پر وضعیت خبرې کړي مولوي امیرخان متقی د ایران د بهرنیو چارو وزیر سره په لیدنه کې پر دوه اړخیزو تجارتي او ترانزیتي اړیکو د لا پیاوړتیا په موخه د موثرو اقداماتو په ترسروي بحث او خبرې کړي بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان وایي د امیر عبداللهیان سره په ناسته کې سرپرست وزیر په ایران کې د افغان کډوالو پر وضعیت او د ستونزو حل په برخه کې د اقداماتو په کولو ټینګار کړی ضیا احمد تکل ویلي د ایران بهرنیو چارو سرپرست وزیر د فلسطین د قضیې په اړه د اسلامي امارت دریز ستایلی
د معلوماتو له مخې د دې ناستې په پای کې دواړو لوریو ترمنځ د غوره ډیپلوماتیکو اړیکو په رامنځته کولو او د شته ستونزو د حل په تړاو ژمنې شوې. اسلامی امارات اړیکې عادي کېدل د نړۍ او افغانستان په ګټه دي. افغانستان کې د جاپان سفیر د ریاست الوزراء اداري مرستیال سره په کتنه کې ویلي چې د نړۍ سره د اسلامی امارات اړیکو عادي کېدل د افغانستان او نړۍ په ګټه دي. نوموړي ویلي هېواد یې چمتو دی چې د نړۍ سره د افغانستان د تعامل په رامنځته کولو کې همکاري وکړي. ارګ پر ټویټر پاڼه لیکلي چې په دې کتنه کې د ریاست الوزراء اداري مرستیال په مختلفو برخو کې افغانستان سره د جاپان د مرستو او همکاري او په ځانګړي ډول د ډاکټر ناکامورا د خدمتونو ستاینه کړې. خبرپاڼه زیاتوي په ناسته کې ملا عبدالسلام حنفي ویلي چې اسلامي امارت په ټول هیواد کې د سرتاسري امنیت د ټینګښت تر څنګ د نشئ توکو پر وړاندې جدي مبارزه کړې. د ریاست الوزراء اداري مرستیال دغه راز ټینګار کړی چې افغان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد نه کارول کېږي او له ټولو هیوادونو سره په متقابلو احترام او تعامل ولاړو اړیکو ته ژمن دی. افغانستان لپاره د ایران هیواد ځانګړی استازی ویل امیر خان متکی سره په امنیتي او سیاسي مسایلو خبرې اترې کړې. حسن کاظمی قومی پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره په کتنه کې د سوداګریزو او اقتصادي مناسباتو پر رامنځته کولو ټینګار شوی. قومی دغه راز زیاته کړې چې په دې ناسته کې له سیمې هیوادونو سره د افغانستان د تعامل په رامنځته کولو او د ګاونډیو هیوادونو د اندېښنو او مشروع غوښتنو ته د پاملرنې په رامنځته کولو هم بحث شوی. افغانستان په چارو کې د ایران هیواد ځانګړی استازی دغه راز زیاتوي له امیر خان متقی سره د دوه اړخیزو اړیکو د لا پیاوړتیا او په سرحدي سیمو کې د امنیت د لا ټینګښت په موخه د همغږۍ په رامنځته کولو هم ژمنې شوي. امنیتی ادارو د هیواد په 15 ولایتونو کې دیارلس تنه د بیلابیلو جرمونو په تړاو نیولي. کورنیو چارو وزارت خبرپاڼه وایي د جنایي جرمونو سره د مبارزې پولیسو په تخار، فرا، فاریاب او سرپل کې 12 تنه غله د غلا ځورونې، وژنې او نورو جرمونو په تړاو نیولي. د دې وزارت معلوماتو پر بنسټ د نیول شویو کسانو له ډلې 8 تنه د ځورونې، غلا او نورو جرمونو په تړاو په تخار، دوه غله په فرا، یو تن د وژنې په تړاو له دوه میله وسلې سره په فاریاب او یو غل په سرپل ولایت کې نیول شوی دی. ورته مهال هرات کې دیارلس تنه د نشه یي توکو د خرڅلاو په تړاو نیول شوي دي. کورنیو چارو وزارت په یوې ټویټ کې ویلي چې د هرات د نشه یي توکو سره د مبارزې منسوبینو د یاد ولایت په بیلابیلو برخو کې 14 تنه د نشه یي توکو د خرڅلاو په تړاو نیولي دي. د معلوماتو پر بنسټ له یاد شمېر کسانو یو اندازه هیروین، تریاک، چرس او نشه یي ګولۍ هم ترلاسه شوي دي. په همدې حال کې پولیسو په دغه ولایت کې د نشه یي توکو څو کارخونې له 3.5 ټنه ومانو او نشه یي توکو سره موندلي او له منځه یې وړي دي. پاکستان تازه لسګونه افغان کورنۍ په جبر له دې هېواده ویستي دي. د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت وایي د تورخم له لارې 40 کورنۍ چې 204 دشتنه کېږي د مرغومي پر دویمه نیټه د تورخم له لارې په جبري توګه راستنې شوې دي. په یاد وزارت د معلوماتو پر اساس راستنې شوې افغان کورنۍ تر ثبتېدو وروسته د مرستو په موخه د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ او د کډوالو نړیوال سازمانو ته ورپېژندل شوې دي. دا په داسې حال کې ده چې په تېرو دریو میاشتو له پاکستان څخه 4500 افغان کډوال هرات ته راستنه شوي دي. کډوالو او راستنېدونکو چارو سرپرست د تخار ولایتي مسؤلینو سره د کډوالو پر ستونزو غږېدلی دی. د دې وزارت له لورې خپره شوې خبرپاڼه وایي سرپرست وزیر خلیل رحمان حقانی د تخار ولایت له مرستیال والی او یو شمېر نورو مؤسسو له مسؤلینو سره په کتنه کې کډوالو په اړه د شوي خدمتونو او رامنځته شوي اسانتیاوو په اړه وضاحت غوښتنه کړې ده. سرپرست وزیر د بشري مرستو رسوونکو مؤسسو استازو او چارواکو غوښتي چې د بې ځایه شوو کډوالو سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. خلیل رحمان حقانی د تخار ځایي مسؤلینو ته د دندو پر ښه ترسراوي، رښتینولۍ، خدمت کولو، یووالي او شرعي احکامو ته پر ژمنتیا ټینګار کړی دی.
امریکا ملګرو ملتونو د سرپرست حکومت باندې دوه کلن مزل د بشري وضعیت لپاره ناوړی بللی دی. دوی وایي چې د سرپرست حکومت لخوا پر ښځو او نجونو د تعلیم او کار بندیزونو تر څنګ په دې هیواد کې بشري وضعیت په تدریجي توګه خراب شوی او اوسمهال نږدې 1.5 میلیونه افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري. بلخوا بیا د چارو کارپوهان وایي چې د امریکا په ګډون ځینې هیوادونه د سرپرست حکومت اقتصادي پرمختګونه نشي زغملی. د امریکا نړیواله پراختیایي ادارې او د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږی کوونکی دفتر یا اوچا وایي په افغانستان کې پر بشري ناوړه وضعیت سربیره د حکومت له لورې پر ښځو او نجونو د کار او تعلیم وضع شوي بندیزونه نه جبرانېدونکي دي. د امریکا نړیواله پراختیایي اداره وایي په افغانستان کې بشري وضعیت په تدریجي ډول خراب شوی چې نږدې 1.5 میلیونه وګړي یې بشري مرستو ته اړتیا لري. په افغانستان کې د نورو ستونزو تر څنګ اقتصادي بېثباتۍ د افغانانو ژوند سخت کړی او له هرو دریو افغانانو دوه هغه بشري مرستو ته اړتیا لري چې وروستیو طبیعي پیښو دا کچه لا ډېره کړې او څه باندې 29 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا لري. امریکا هڅه کوي له افغانانو سره د بشري مرستو په برخه کې خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. د دې تر څنګ اوچا وایي په افغانستان کې وروستۍ زلزلو او طبیعي پیښې نور هم بشري وضعیت سخت کړی او د ساړه ژمي په درشل کې افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري. د اوچا معلومات ښیي لړزان د اقتصاد، لوږه، د خوارځواکۍ مخ په زیاتېدو پیښې، بشري ناوړه وضعیت او نیمګړي روغتیایي خدمتونه هغه ستونزې دي چې واک ته د سرپرست حکومت له رسېدو سره ډېرې شوې دي. افغانستان ټول 3.1 میلیون نفوس لري. 3.3 میلیونه یې بشري مرستو ته اړتیا لري. 3.3 میلیونه جګړو ځپلې له 3.3 څخه یوازې 1.4 میلیونه اړمونو افغانانو ته د مرستې پلان ترتیب سوی او 3.2 میلیارد ډالر بسپنې ته اړتیا ده چې د بسپنې 1.4 میلیارد ډالر شتون لري. بلخوا د چارو کارپوهان وای نړیوال د خپل لید لوري له مخې د سرپرست حکومت د اقتصادي پرمختګونو او لاسته راوړنو دوه کلن مزل نشي زغملی او پر متفاوتو تحلیلونو سره د افغانستان روان وضعیت منعکس کوي. در ی اواخر ما شاهد هستیم به شمول ایالات متحده امریکا کشورهای منطقه و فرامنطقوی هم طرحها و برنامههای اقتصادی در افغانستان را آمدن و تجزیه و تحلیل کردند. در این شرایط که ما با بحران مواجه هستیم، مهمترین اصل خودکفایی اقتصادی هست. برنامه ای که در 2.5 سال گذشته حکومت فعلی افغانستان مطرح بحث داشته و ای بر کشورهای فرامنطقوی تشویش روحی را پیدا کرده که اگر افغانستان اقتصادشان خودکفا شد، طبعا وابستگی هایشان از جانب از ایالات خلاص میشه. سرپرست حکومت تل نړیوالو مرستندو ادارو غوښتي چې له افغانستان سره خپلې بشري مرستې سیاسي نه کړي او له پاکستان او ایران نه د راستل شوو افغان کډوالو سربیره د طبیعي پیښو له امله د اغېزمنو شوو سره مرسته دوام ورکړي. پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره په استودیو کې د پوهنتون استاد ښاغلی سمین جاهد سمین ملک چې ورسره بحث به ولرمه. جاهد صاحب، پروګرام ته یا استودیو ته ډېر ښه راغلاست. امریکا او ملګرو ملتونو د افغانستان بشري وضعیت په تړاو په متواتر ډول خپل اندېښنې بیا شریکې کړي دي او د شاوخوا 1.5 میلیون افغانانو بشري مرستو ته د اړتیا خبره یې کړې ده. دغه موارد یا اظهارات یا څرګندونې د افغانستان د اوسني بشري وضعیت سره څومره تطابقت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی سلامونه تاسو ته او قدرمنو لیدونکو ته. علیکم السلام. زه فکر کوم چې واقعیت خو ده، ځکه چې اکثریت افغانان اقتصادي مشکلاتو کې دي، خصوصا دغه آخري تحولات چې راغله. له هغه نه مخکې هم دغه شلو کلو که موږ وګورو، دایم داسې راپورونه شاید تاسو رسنیو کې خپله شاهد وایه چې افغانان یا د جګړې له امله بېځایه شوي دي یا سیلاب وهلي دي یا دا چې مکمله مجموع کې داسې یو پیاوړی اقتصاد افغانستان که ماین سره نه غواړي چې ټول افغانان پکې اوسا و آرام واوسي. نو واضح خبره ده چې اوس هم همدا وضعیت شتون لري، کومک ته ضرورت شته او هیله مند یو چې نړیوال موسسات، نړیوال هیوادونه، مرستندوی هیوادونه او خپله افغان دولت دوته رسیدګي وکړي. د بشري مرستو د ستونزو د حل په تړاو باندې خپله اړونده مسؤوله نړیوالې ادارې څومره ستاسو په اند باندې د دغه وضعیت مهار لپاره کارآمده وي یا کار ترسره کړی؟ دغه مرستې مجموع کې لنډمهاله موثریت لري، ستراتیژیک او اوږدمهاله اقتصاد لپاره ګټه نه لري. مخکې هم دغه شلو کلو کې ډېری کارشناسان د اقتصاد خپله دولت د افغانستان بار بار ویلي و چې دغه کومکونه چې کېږي دا مستقیم باید دولت ته وشي، بیا دولت د مرستې ټولو وګړو ته ورسي. اما خارجي موسسات
جمع خارجی و دونه چه کمک کی آقای دائم دخپلو کم اهداف یا پالیسیان چه لری دوی هیچ وقت در افغانستان دولت سر نه پتیره که هستی که همکاری وکړه او اوس خو اصلا دونه همکاری نه که چې افغان دولت سره کمک وکړي څوک کولی شو په اوږدمهاله که افغانستان په خپل ځان بسیا شي او له دغو کمکونو او مرستو نه مستقله شي. استاد د بشري وضعیت په تړاو چې کوم ارقام او شمېرې بهرنیان ملګري ملتونه امریکا نور اروپایي هیوادونه ورته نور آدرسونه مطرح کوي، ځینې وخت حکومت له څرګندونو سره په تضاد کې واقع کیږي او تناقض سره پیدا کوي. کله چې راپور نشر کیږي اسلامي امارت خبرګون ته کې ځینې تاییدوي چې ستونزې شته او د هغوی د حل په تړاو کار روان دی او ځینې بیا د واقعیت څخه لرې بڼي. د بشري وضعیت په تړاو باندې ګڼ رپورټونه خپور شوي دي. اسلامي امارت ته غبرګون ښودلی دی او ځینې یې هغه څه چې په دغو ارقامو کې ذکر شوي دي له واقعیت لرې ګڼي. تاسو د لنډمهال موضوع خبره وکړه، په ټوله کې ولې دغه ډول یو ستراتیژي دلته نه ده موجوده یا نه ده رامنځته شوې یا دواړو خوارو په دې باندې کار نه دی کړی چې د هغې په اساس باندې په دوامداره یا په اوږدمهاله کې د افغانانو بشري وضعیت ته رسیدنه پکې وشي؟ دلته تشخیص کې مشکل ده. څوک باید تشخیص د مثال په توګه یو څوک مریض ده ولې دوا ورته راځي خو تشخیص نه ده شوی چې کوم ځای مریض ده. دلته په هر ملک کې چې تاسو که چېرته مطالعه کوئ د اقتصاد هلته د پیاوړي اداراتو شتون اتمی ده. مثلا د احصایې اداره موږ نه لرو، صحیح ده؟ د موږ نفوس شماری مکمله شوې نه ده. اوس وویل شوی چې درې څلوېښت میلیونه دا تخمین ده. همدې لپاره امارت اسلامي هم عقل ریش دارد کی. او که چېرته اوس دلته معلوم نه ده چې امارت اسلامي مقامات صحیح وایي او که هغوی صحیح وایي. خو که هغوی دغه ارقام کوي استاد بخښنې سه ساس خبره قطع کوم، که دغه ارقام ورکول کیږي نو لااقل دغه جزئیات دقیق ته دوی سره اشاره کیږي که فرضا اوس د شاوخوا درویشت میلیون افغانانو شدید لوږې خبره کیږي او د بشري مرستو د راتګ یا د اړتیا خبره کیږي یا بیا بل ورته بیا په نړیوالو همغه کیږي چې باید دغه مرستو راټوله کړي. حتما به دوی بالاخره یو څه لري چې دغه ارقام وړاندې کوي. د دې تر څنګ که فرضا دغه څه موجود وي نو دا چې په دوامداره کې باید کار ورته وشي. دغه موضوع ولې دوی ته لا ګونګه پاتې ده؟ فقر ملموس ته ټول خلک یې ویني، شاید دي، له دې نه انکار نه ده. صرف دغه ارقام که چې امارت اسلامي وایي کم دي یا زیات دي، کې دغه ده مرستې ته ضرورت شته که امارت اسلامي وایي که موږ هم وایي چې مرستې ته ضرورت شته. مون تا چې کوم رقم چې دوی مرستې کوي یا کوم میتودونه چې دوی استفاده کوي دا مؤثره نه ده. دغه باید څوک جوړ کا مسؤلیت چا لري؟ مسؤلیت د دولت ده. تاسو دولت چې موږ وایي درې قوې قضایه، مقننه او اجرایه د دولت شکل نیسي. تاسو که د اروپا تاریخ وایل د هغه زمان نه چې څو مستقل حکومتونه منځ ته رانغله فیودالي حکومتونه له منځه لاړه نه اروپا په پښو ونه درېده. موږ چې دایم به بحثو کې تمرکز په دولت ته که چېرته پیاوړی دولت نه ویسي د اقتصاد پرمختګ ناشونی ده. د مثال په توګه دولت داسې یو حیثیت لري که یو ګلدان اقتصاد هم یو ګل ده. که ګلدان نه وي ګل به رشد نه کوي. نو اوس دلته د دولت مسؤلیت ده چې اولویت بندي وکړي، پالیسیانې جوړې کړي، هغه فقر زدایی چې موږ ورته وایو چې دغه هغه انګلیسي کې پاورټي ریډکشن کوم برنامه چې دي او دغه یو هدف د ملل متحد د نړیوالو سازمانو د اقتصادي ده چې دوی په ډېرو هیوادو کې کار کړی چې فقر باید له منځه ویوړل شي. نو دلته صداقت د نړیوالو سازمانو هم سوال لاندې ده، ځکه موږ من حیث یو څوک چې د اقتصاد نه پوهېږو یا نور متخصصین په دې باور دي چې باید دغه مرستې دولت د افغانستان سره هماهنګي وشي. اما متاسفانه اقتصادي مسایلو ته هغوی هم د سیاسي لنز له اړخه ګوري او د افغان دولت هم که کله د فقر شمېرې کمې ښي ممکن دوی هم د سیاسي اړخ نه اقتصاد موضوعاتو ته وګوري. اوس دغه مرسته چې استاد عملا روانې دي د شاوخوا څلوېښت میلیونه ډالر او په تېرو دوو کلونو کې چې د څو میلیارده ډالره مرستې افغانانو ته راغلې دي، لایې څرنګوالی دقیق نه دی معلوم او دغه موضوع لا هم لاین حل پاتې ده. ستاسو په اند باندې دغه موضوع لکه څنګه چې اوس افغانستان په درېیمه درجه هیوادونو کې شمېرل کیږي او د جمع لسګونو نورو هیوادونو سره په بهرنیو مرستو باندې متکي هیواد دی، تاسو د اقتصادي ودې د غوړېدو خبره یو لور ته مطرح کړله، په کور دننه اوس استثنا له دې چې په افغانستان باید نورو هیوادونو باندې متکي اوسي مرستې وغوښتل شي یا مرستې باید راشي، په کور دننه اولویت زموږ باید څه وي چې څو دغه وضعیت حل شي؟ اوله خو دغه که چېرته دوی دغه ټولې مرستې قطع کړي موږ به خپله اولاد را پیدا کړو، خو دوی داسې هم نه کوي چې موږ هغه حالت ته هم پرېږدي. دوی یو نو د موږ اراده هم سلبوي. دا اوس هم زیاتې نه دي، نو موږ څه بدیل باید ولرو او عملا پرې کار وکړو. ما مخکې هم درته ویلي چې مسؤلیت راګرځي دولت ته هر هیواد چې مخته تللی دغو مسؤلیتونو کې لومړیتوب باید زموږ څه وي، په څه شي باید زیات کار وکړو. اوس یو طرف ته ځوانان له بېکارۍ نورو هیوادونو ته ځي، بل ورته دغه ډول راپورونه بشري وضعیت کې نه شيږي او د دې له لارې د کثرت خبره هم ورسره کیږي. بله،
یو ملګری د منګه تللی کوریا ته هغه ډېر پرمختللی واده اوس هغه قصه کوله چې د منګه استاد موږ ته ویلې چې منګه اولین بار چې موږ ته پیسې لاسته راغلې امریکا موږ ته قرضې وغوښتله رای نه کړه بیا ډېر کمې راکړي موږ په هغه باندې پانتون جوړ کړه تخصصي مرکز جوړ کړه له هغه نه وروسته ټول به موږ انتقاد هم درلوده چې دلته ټول وږي دي او تاسې تخصصي مرکزونه جوړ کړه دا به څنګه تاسې ولې وروسته همغه سبب شو چې اقتصاد په حرکت راشي متخصص نیرو ماین ته راشي او اقتصاد په حرکت راشي اقتصاد پیشرفت لپاره متخصص نیرو په کار ده که هغه ډاکټر ده که هغه انجینر ده که مهندس ده که هغه ژورنالیست ده که هر برخه متخصص نیرو به چه ضرورت لري پانتون ده پانتون ته ضرورت لري واضح خبر ده تاسو یې که چېرته هغه هیومن دیولپمنت اندکس یو شاخص موږ لرو په اقتصاد کې چې هغه که چېرته موږ ګورو صرف د لپاره یو هیواد پرمختللی نه ګڼل کېږي چې هغه عاید ښه ویسي او هغه خوراک ښه ویسي ډېری عربي هیوادونه چې بهترین عاید لري عاید سرانه د امریکا او د انګلیس او فرانسې سره سر خوري او پرمختللی هیواد نه ده ځکه هغوی په صحت کې مشکل لري هغوی په تعلیمات او تحصیلاتو کې مشکل لري اوس دلته زیربنایي برخو کې باید کار وشي تعلیمات تحصیلات سرک برق دغه شان دي چې دغه میدان دې ته آماده کوي چې اقتصاد په کې حرکت وکړي د ته بسترسازي موږ وایو که چېرته دغه مسایل آماده نه شي موږ ته صرف مرسته راشي هغه مرسته موږ مصرف کړو بیا وږي یو هفته بعد بیا وږي یو کال بعد بیا وږي او دغه مسله موږ ولیدله چې شل کاله کې موږ همدا منتظر پاتې یو چې مرسته موږ ته راشي او موږ یې مصرف تقریبا همدغه سعادت شوي استاد تاسو د ځینو پروژو د پلي کولو خبره وکړه حکومت هم په ځینو ابعادو او برخو کې د اقتصادي پروژو د عملي کولو یا تطبیق خبره کوي چې دغه په اساس ګڼو افغانانو ته د کار زمینه برابروي په ټوله کې دغه دوه نیم کلن مزل چې اسلامي امارات رخصتۍ کړی دی که څه هم له نیوکو سره مخ دی او تر ننه پورې دغه نیوکې پرې دوام لري خصوصا د بشري وضعیت د مهار په تړاو باندې څنګه ارزوئ دغه کارونه چې اوس شوي کارونه ښه دي زیربنای پروژه شوی دی مثلا کانال قشتی په سالنگ هم سال هم دا خدی ولی که منگا غارو چی منگا ار انسان مستقل کو اگه اول باید فکر ورکرل شی فکر؟ او فکر تعلیم تحصیل منگا وقت هم ویلی دی ووس هم ویو که تعلیم و تحصیل طوله نه طوله پا تعلیمات تحصیلات بانی بسیا ویسی جرم با بکی کم ویسی خپل هر وګړی به پوشي ځان ته رقم مسؤول او صحیح وساتي صحیح ده هغه به خپله خلاق فکر به د خپل په کار واچي څنګه ځان ته کار پیدا کړي دغه پروسه اوس څنګه بند دا پروسه خو ټکنۍ ده متاسفانه پانتونونه یوازې چې مخ ته لاړ شي وروسته تللي دي اوس که تاسې په ټولنه کې ګرځئ تاسې به وګورئ چې فقیرترینه کس معلم ده استاد ده ځکه موږ اولویت علم ته نه ده ورکړی صحیح ده په خولې به وایو چې علم اول موږ علم دوسته خلک یو موږ علم غواړو فرض ده فرض ده عقیدوي لحاظ ځکه اولینه آیت چې نازل شو اقرا بله صحیح ده ولی موږ په عمل کې ثابته کړې نه ده چې موږ څونه اولویت علم ته ورکړی ده دغه ماشینریم که موږ ولرو دا سرمایه هم که موږ ولرو دا خو استفاده غواړي کنه استفاده خو یو هوښیار انسان غواړي هدف مدا ده تاسو اوس به ګاوند کې تاجکستان وګوره اته نوی نه نوی فیصد هیوادوال باسواد دي موږ څو فیصد ممکن څلوي فیصد تخمین باندې وایو او په دا دوه درې کالو کې متاسفانه یوازې دی چې مثلا د موږ سالنګ په ځای ښه ده اما که به موږ په هغه کې ټکنالوژي په یو پانتون کې سرمایه گذاری کړه مؤثریت د اقتصاد له هر اړخه اجتماعي له اړخه به څو چنده و په اقتصاد کې چې کله موږ مطالعه کوو څو سکتورونه دي چې هغه نور سکتورونه په حرکت راولي اولویت انسان ده چې په یوویشتمه پیړۍ کې ټول فوقیت چې ده د انسان ده ټویټر فیسبوک ګوګل هر کمپنۍ چې جوړه شوې ده هغه اولویت په دې کې نه ده چې پیسې ډېرې لري هغه کمپنۍ ځکه سعودي سره هم دومره پیسې دي چې هغه پیسې ورته هېڅ شی نه دي د ګوګل اما هغو سره مغزونه دي فکرونه دي هغه فکرونو داسې یو زمینه را مساعده کړې ده او دغه زمینه مساعد د اول د لپاره چې یو فکر واده پکې وکړي یو هیواد واده وکړي هر وګړی پکې واده وکړي دا بسترسازي مسؤلیت دي دولت ته استاد اوس افغانستان د بشري له اړخه له یو ستر ناورین سره مخ دی یا طرف وینو چې له پاکستان افغان کډوال بیرته راوستل کیږي په جبهې توګه باندې حاضر قیاس ایران هم همدغسې او بل ورته په کور دننه هم ګڼې ستونزې شته که څه هم دغه د کډوالو په راتګ سره دا ستونزه اوس نه ده نوې شوې بلکې له تېرو دوو کلونو او له تېرو شلو کلونو راهیسې دغه مورد موږ دلته لیده یا لیدل کېده
په ټوله کې کومې مرستې چې اوس عملا را روانې دي افغانستان ته او هغوی د توضیح خبره کوي د دغه د توضیح د میکانیزم په اړه باندې څه کول په کار ستاسې باندې چې حق حقدار ته ورسیږي او لکه څنګه چې د دغه موضوع د کثرت خبره کېږي دا نه باید زیاته شي بلکې کمه شي میکانیزم خو ځکه چې هغوی کومک طبعا چې هغوی باندې خپل میکانیزم جوړی ده ځکه چې هغوی فارسي کې متل ویان کې نان میدهد او فرمان هم میدهد صحیح ده خو ښه دا ده چې دولت سکتور هم پکې ویسي ناظرین پکې ویسي کمیډیا هم پکې حق ورکړی شي چې هغوی هم پکې نظارت وکړي دا حق حقدار ته ورسیږي یو مسله تاسو فکر ونیسئ چې نړۍ دای موږ ته دغه مسله را وړاندې کوي چې باید موږ څنګه ژوندي پاتې شو موږ هم حق لرو لکه نورو پرمختللي ودو غوندې چې ښه صحت ته لاسرسی ولرو ښه تعلیمات او تحصیلات ښه ژوند ولرو موږ هم دا حق لرو ولې متاسفانه موږ هغه حالت ته تر اوسه نه یو رسېدلي او موږ دنیا نه یو پرېږدي چې هغه خواهشات موږ ولرو دایم په دې لټه کې چې څوک یخ ونه وهي څوک ولږه ونه وژني حالان چې موږ ډېر زیرمې لرو خام مواد لرو ښه موقعیت جغرافیایي لرو ځوان نیرو د انساني لرو ولې متاسفانه تر ډېره بریده دغه مشکلات ټول سیاسي و مدیریتي وه چې موږ نه یو توانیي ته تر اوسه پورې هغه رقم چې نور هیوادونه خصوصا تاسو په ګاونډ کې وګورئ چې پاکستان ایران تاجکستان نور هیوادونه چې موږ همسایګۍ کې دي د دو په مراتب باندې ژوند له موږ نه ښه ده ولې متاسفانه موږ خپله هم د کې ناکام پاتې شوي یو خبره باید ووایو چې موږ افغانان باید خپل ځانونه هم مسؤول وګڼو متاسفانه چې هر دفعه هر مشکل چې راغلی د افغانستان کې هغه ناکامي موږ ډېر په بهرنیو هیوادونو ماچولې ده صحیح ده ولې ډېری وخت موږ خپل هم د کې لاس درلوده چې بهرنیانو هیوادونو ته یا موږ لار ورکړو دلته راشي یا خپله زمینه د دې مسایدو چې دلته مداخله وکړي یا خپله که په قدرت کې وو موږ هغه رقم مدیریت او سیاسي او اقتصادي مدیریت نه ده کړی یا حداقل داسې کار هم نه ده کړی چې ملت ذهن نور هم هوښیار کړو چې موږ ټولنه وکولی شي ځان بسیا او پرمختللی هیواد باندې تبدیله شي بله استاد بشری وضعیت په تړاو اوس ورځ تر بلې د افغانستان په تړاو راپورونه نشریږي اوس موږ تاسو وینو چې ژمی دی او ستونزې د ګڼو افغانانو د ژمي په راتګ سره نورې هم په هر کال کې خو اوس بیخي زیاتې شوې دي ستاسو په اند باندې در روان وضعیت مهار لپاره کومه گزینه موږ ته ډېره لرو نه تنها دا چې په بهرنیو مرستو باید متکي اوسو په کور دننه ورته څه کولی شو کور دننه خو ما درته ویلی چې دولت مسؤلیت ده وزارت حوادث ته نور اړوندې ادارې دي چې د دو مسؤلیت دغه بودجه دغه امکانات چې باید دغه وضعیت حل کړي غوښنه دقیق موږ معلومات دغه اوس محمدي څنګه باید کار شي اولویت بندي باید څه وي مثال په توګه متقاعدین دي خدا خو خلک دي چې فقیر دی کنه کار کړای دولت کې عمر دلته خدمات وطن ته کړای وخت تقاوت نه ورکول کی حق ده سلام ده ټول دنیا دا باندې پیږي نور د سم سوال خو هر وګړی چې افغانستان په جغرافیا کې وګای پاتې کیږي مسولیت دولت ته راګرځي دا د دولت کار ده چې تر رقم دته کنټرول کی دویمه خبر راګرځي چې نړیوال سازمانو ته امریکا شل کاله دوویش کاله مخکې چې افغانستان که مطالعه کړه هغو چې کومه د افغانستان د فرهنګ سیاست جغرافي نه یا مطالعه صحیح نه درلوده یا دا چې کبر و غرور پرسې اخیستي و افغانستان ته راغله کوم حکومتداری مدل چې دلته افغانستان ته راوړ بله علاوه چې هغه کامیابه نشه بلکې ډېرې ناخوالې هم افغانستان ته راوړې څلور پنځه لکه انسانان تلفات شو معتاد و اعتیاد و نور امثال هم اوس راګرځي امریکا ته هم مسؤلیت داره ګرځي چې تا افغانستان کې دا مشکلات را منځته کړل یا افغانستان کې دا ستونزی ما انتراغلی اوس په کار ده چې افغانستان هم یو بخش بین المللی ټولنې ده ده خود دسته نکی که افغانستان که امارت اسلامی افغانستان حاکمیت لری جغرافیه لری دولت ده افغانستان خلکو به منلی ده ده سره باید تعامل وکی که چیر تا منگر نریوال و بین المللی مالی تجارتی سیستم و لاست در پیدا نکو سیاسی روابط هم نریوال طولنی سر جور نشی نوازی خبر ده چه در افغانستان اقتصادی، سیاسی او اجتماعی وضعیت به خنه شي ډیره زیاته مننه کوم مله تاسو ښه د پوهنتون استاد کاغلی سیم جاهد سی پر کله راشي کور مو ده کوچنی د مخ لولای د مینو استاد موږ سره پاتشي بیا هم خره خلاست کابل له مسکو سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی اسلامي امارت له روسیې سره د سرپرست حکومت سیاسي او اقتصادي اړیکې مهمې او د هیواد سره د سوداګریزو او ډیپلوماتیکو اړیکو پراخوالی د دواړو لوریو په ګټه ګڼي چارواکي وایي روسیه کولی شي چې په افغانستان کې د قانون استخراج کرنې پانګونې او د نړیوال مشروعیت د ترلاسه کولو په برخه کې رغنده رول ولوبوي شنونکي هم له روسیې سره د سرپرست حکومت هر اړخیزې اړیکې د دواړو هیوادونو په ګټه بولي خو وایي دغه اړیکې
باید د هیواد اوږد مهاله ګټې زیانمنې نه کړي. وقت د اسلامي مراله رسیدو وروسته که څه هم افغان حکومت د هیڅ هیواد له لورې په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو په دې موده کې له روسیې سره د اوسني حکومت ډیپلوماټیک او سیاسي اړیکې نسبتا ښه وضعیت کې دي. په دې موده کې د دواړو ترمنځ ګڼې ناستې ترسره شوي چې د سوداګریزو او اقتصادي اړیکو د پراخېدا تر څنګ پکې د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې غوښتنې هم مطرح شوي. د دې ناستو په لړ کې د بهرنیو چارو سرپرست تازه تېر اونۍ د افغانستان لپاره د دې هیواد له ځانګړې استازي سره په لیدنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې د پراخېدو په لور ګڼلې. د اسلامي امارات ویاند ذبیح الله مجاهد وایي له روسیې سره د ډیپلوماتیکو او سوداګریزو اړیکو پیاوړتیا کولی شي سرپرست حکومت په سیاسي او اقتصادي برخو کې خپلو موخو ته نږدې کړي. روسیې سره هم ښه روابط لرو، غواړو چې دغه روابط لا هم پراخ وي، عملي وي، او بل دا وي چې په اقتصادي عرصه کې دودي سرمایه ګزاران په افغانستان کې وي او دلته سرمایه ګزاري ولري. د دوی هغه لوی شرکتونه چې د ډېرو پراخو کارونو وړتیا لري هغه افغانستان ته په استخراج برخه کې، د زراعت په برخه کې، د معمار او آبادۍ په برخه کې. د نړیوالو اړیکو شنونکي وایي له هیواده د امریکا په مشرۍ د ناټو اعتراف له وتو وروسته روسیې ته دا موقعه په لاس ورغلی چې له افغانستان سره د اړیکو د پیاوړتیا له لارې په سیمه کې خپل نفوذ زیات او له دې لارې سویلي آسیا هیوادونو سره اقتصادي اړیکې پراخې کړي. خو باور دا دی چې افغانستان تیرو تجربو ته په کتو باید لنډمهاله ګټو لپاره ځان د نړیوالو زبرځواکو د متضادو غوښتنو قرباني نه کړي او د نړیوالو سیمه ییزو هیوادونو د سیالۍ د ډګر پر ځای باید د ګډو ګټو پر محور بدل شي. یوه خبره چې افغانان تل باید هغې ته متوجه وي دا ده چې افغانستان باید د دغو هیوادونو د سیالۍ ډګر نه وي چې له غربیانو سره یې همیشه پاللې ده دغه سیالي. روسیه په سیاسي او اقتصادي ډګر کې او همدارنګه چین په سیاسي اقتصادي ډګر کې د امریکا سره خپل سیالۍ لري. روسیه که څه هم د روان کال په اپریل میاشت کې افغان سفارت د اسلامي امارت استازو ته وسپاره، خو له دې سره سره یاد هیواد په بار بار له سرپرست حکومته د ټولګډونو حکومت د رامنځته کېده غوښتنه کړې او دا یې رسمیت پیژندنې او د ډیپلوماتیکو رسمي اړیکو د کېدو لپاره مهم اصل ګڼلی. شنونکي وایي افغان حکومت باید د ناپیلې سیاست پر مټ د ورته لویو قدرتونو پر وړاندې داسې دریځ غوره کړي چې ملي ګټې خوندي کړی شي. نو که چېرته د یو مثبتې سیالۍ له مخې اسلامي امارات د دې وس پیدا کړي چې هم له امریکې سره ښې اړیکې وپالي او هم له روسیې او چین سره، خو یو ښه کار دی. او که چېرته دغه رقابت د دښمنۍ په معنا سي او افغانستان بیا د جګړې ډګر وګرځي، زه فکر کوم دا به د افغانستان د آینده لپاره درسته نه وي. باور دا دی چې اسلامي امارات باید له ځینو هیوادونو سره د نارسمي اړیکو شتون خانې نه کړي، بلکې د نړیوالو سوله او ملي ګټو پر اساس باید د روسیې سربیره نړۍ دې ته وهڅوي چې افغانستان په نړیواله ټولنه کې مدغم کړي. پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره د افغانستان د واحد ملت یووالي بهیر مشر ډاکټر صاحب محمد زلمی افغانیار پوپل شتون لري چې ورسره به لا زیات بحث وکړم. ډاکټر صاحب، په داسې حال کې چې افغانستان اسلامي امارت د ګڼو هیوادونو سره د اړیکو د موجودیت خبره کوي او د ډیپلوماټیکو اړیکو د لا تقویت لپاره د هڅو خبره هم ورسره کیږي، روسیه یو له هغو هیوادونو څخه دی چې اسلامي امارت په راتګ سره د ګڼو نورو هیوادونو په څیر د افغانستان سره خپل اړیکې وساتلې او تر ننه پورې تر یو حده مثبتې برېښي. څنګه یارسوئ اوسنۍ اړیکې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر ظهرمت خدمت شما جناب فیضان صاحب، خدمت همتان عزیز شما ملت افغانستان در هر گوش از جهان هستی که شنونده و بیننده هستند، در شما را مصاحبان باشند همراه اعضای فامیلایشان در کمال آرامش روحی و روانی. از حادثه لرزت به خود کاخ نشینان، ما خانوادهشان غم سیلاب نداریم. اگر ما موضوعات سیاسی را تجزیه و تحلیل بکنیم، در سیاست هیچگاه دوستی ها و دشمنی ها پایدار نیست. 43 سال قبل روسیه در افغانستان حضور به هم رساند که خود با آبهای گرم برساند و باعث ویرانی زیرساخت های افغانستان و از بین رفتن حاکمیت ها شد و ده ها هزار عسکرش کشته شد. اما بعد از ده ها امروز باز بر ما میگه ما با شما دوست هستیم و با شما تعاملات خوبی را میخواهیم داشته باشیم. در تقابل سیاسی عدم تعریف منافع مطرح بحث است و در توافق سیاسی هم موضوعات ملی کشورها برشون مطرح بحث است.
روس ها تانستن در 2.5 سال گذشته به اساس برنامه و پالیسی های سیاسی که داشتن، اقتصادی که داشتن، روابط نزدیک را با حکومت فعلی افغانستان و برقرار بکنند. و از طرفی اگر ما بود تقابل استخباراتی و فناوری استخباراتی روسیه و امریکا، چین و کشورهایی را که در سازمان ملل حق وتو دارند، فرانسه، انگلستان، روسیه، چین، آمریکا را مطرح بحث داشته باشیم و جنگ 2 سال قبل را که روسیه شروع کرد با اوکراین که آمریکایی ها و اتحادیه اروپا با او بود، طبعا ایجاد تیم سازی ها و گروه سازی ها مطرح بحث است در سطح کشورها. روسیه هم وقتی که دید آمریکایی ها از افغانستان برآمد جای پای نداره، او میخواد که همو جای پا را او پر بکنه، هم از بعد سیاسی، هم از بعد اقتصادی، هم از روابط دیپلماتیک. که هم په دغه موارد کې ډاکټر صاحب چې تاسو یادونه وکړه، ځینې سفرونه روسي چارواکو افغانستان ته ترسره کړي دي، د روسیې په کوربتوب چې کومه ناستې د افغانستان په تړاو ترسره شوي دي، د بهرنیو چارو سرپرستازي پکې ګډون کړی دی. وروستی سفر چې د روسیې ځانګړي استازي د کابل لپاره زمیر کابلوف کابل ته ترسره کړی دی، چارواکو سره یې لیدنې کړي او په ګڼو مسایلو خبرې کړي دي، آیا د همغه مسایلو د تعقیب موارد دی چې تاسو پکې یادونه وکړه او د امریکا د زړه کولو لپاره دغه حادثه بلل کیږي که نه، نور مسائل هم شته چې روسیه تعقیبوي؟ هم این موضوعات مطرح بحث است، هم موضوعات فرامنطقوی مطرح بحث است. در سطح استیج کلان این 5 کشوری که در سازمان ملل حق وتو دارن همه یک گپ هستند. اگر جنگ میکنن، اگر چالش ایجاد میکنن، اگر استثمار اقتصادی میکنن، اگر استثمار اجتماعی فرهنگی میکنن، اگر استثمار معادن و منابع میکنن، با هم یکی هستند. بله، در طول دهه ها ما پیشتر اول برنامه گفتیم روس ها در افغانستان حضور داشت، ساختار سازی ها کردند، آمدن صدها جور کردند، آمدن در افغانستان کمپ ها ساختند، در افغانستان چاهای نفت افغانستان را سروی کردند که امروز از همو چاهای نفت ما روزانه بلک ها دلار استخراج داریم، با وصف ازی که همو چاها در جمهوریت هم بود اما کس از او 1 لیتر تر هم استخراج نکرد. بله، روس ها امروز بقایای ماشینری جنگیشان در اردوی ملی افغانستان هنوز هست، قبرهای عسکرایشان که در افغانستان کشته شده او در افغانستان موجود هست و زمی کابلوف که نماینده ویژه روسیه در امور افغانستان هست به عنوان ترجمان ایفای وظیفه در زمان اشغال افغانستان میکرد، هیچ جای او یادشان نمیره که در کجا کدام عسکرشان کشته شد و چطور از افغانستان با خفت او برآمدند بعد از حضور چندین سالهشان، چطور ریاست جمهوری افغانستان را با حمایت مستقیم افراد و اشخاص او آمدن امرای خود داشتند. اگر ما برگردیم در بعد تاریخی تر بحث بکنیم، زمانی را که خط فرضی تحمیلی تمثیلی دیورند ایجاد شد در ساختن کشور همسایه ما و شما پنجابستان، روس ها و انگلیسی ها یک رول بازی کرده بودند. موزیگری یک بود. اون زمان روسیه کبیر بود. این هیچ وای این حماقت سیاسی از ما فکر بکنیم که امروز اگر روس، اگر ایرانستانی و پنجابستانی و تاجیکستانی با ما دوستی میکنه و دست محبت میده و در استیج بین المللی با ما میشینه، او منافع خود را از یاد میبره، بر ما حکومت ملت سازی نچلی نیست. وقتی که او محتاج هستند، منابع طبیعی ما را میخوان، روابط دیپلماتیک و سیاسی بر مبنای تعریف منافع کشورها مطرح بحث است. روس ها میفهمه زمانی که چین به افغانستان میای سرمایه گذاری میکنه و چین از جمله کشورهایی هست که با استثمار نوین اقتصادی برنامه داره، همون شکلی که ایرانستان حالا میلیاردها دلار قرضارش هست، پنجابستان تا به گلو غرق است، به میلیاردها دلار قرضارش هست، او هم در افغانستان میان سرمایه گذاری میکنن، روس ها نمیخوای که عقب بمونه. روس ها میگه چاهای نفت افغانستان رو ما سروی کردین، معادن افغانستان را ما سروی کردیم، به نحوی که صدها کتاب را کسایی که کارشناس های زمین و معادن هستند در طول چندین سال حضورشان در افغانستان او ها نوشته کردند، ولسوالی و ولسوالی افغانستان، قریه به قریه افغانستان معادن ما را او میفهمند و ارزشش را از امریکایی ها که اضافتر میفهمند و امریکایی ها 20 سالی جا حضور داشتند، امریکایی ها هم حتی سان زمین افغانستان را معادنش را میفهمند. امروز اگر امریکایی ها جای پای ندارن، جای پای خود را روس میخواد داشته باشه، چین میخواد داشته باشه، اما منفعت امریکا را هم باید به نظر داشته باشن. ډاکټر صاحب، کله چې د هیوادونو د ګټ خبره کیږي او په افغانستان کې د دوی د مداخله خبره رامنځته کیږي، لکه څنګه چې تاسو یادونه کړه، هیوادونه د افغانستان په بیلو برخو کې معلومات لري، خصوصا روسیه چې اوس دغه اړیکې د اسلامي امارت ساتلې دي. مونږ په ټوله کې څنګه کولای شو چې د هیوادونو سره په متوازن سیاست مخته لاړ شو، او که فرض نکړو څنګه چې چارواکي وایي چې افغانستان کې اوس هم د یو ټولو هیوادونو ته دغه زمینه برابره شوې چې په افغانستان کې پانګونه او سرمایه‌ګذاري وکړي، که سرمایه‌ګذاري وي یا ورته نورې اړیکې د افغانستان سره غوښتونکي وي، مونږ څنګه کولای شو چې د خپلو ګټو په خوندیتوب سره هغوی سره اړیکې وساتو او په نړیواله کچه نور تضادونه د هیوادونو سره بیرامنځ نشي؟ یک راه حل ما داریم، یک راه حل که متاسفانه در طول دهه ها از زمانی که
انگلیسی ها از افغانستان برآمد و آخر نسکرش هم نیمه جان برآمد برایدن بود بله. و او پلان استخباراتی خود را برای ما چیدن و ما هیچگاه شاهد حکومتی نبودیم که حکومت باید همیشه دوام بکنه. در دو نیم سال گذشته هم برای ما خواب های دیدن و میبینن. ای هست که ما ارتقای ظرفیت های علمی خود را داشته باشیم که اگر در بعد اقتصاد هست، در بعد سیاست هست، اجتماعی هست، فرهنگی هست، ما به صدها هزار کادر داشته باشیم که بازوی خود ما اتکا بکنیم. امروز ما باید به اساس تعریف واحد از منافع ملی افغانستان با کشورها صحبت داشته باشیم. بله. متاسفانه در طول 40 چند سال گذشته ما را تحت نام قوم و گروپ و سمت و مذهب تقسیم کردند. در طول 20 سال گذشته ما را به احزاب تقسیم کردند که دارای قومی و سمتی آمدند ملت را معامله کردند. یک تعدادش به دامن استخبارات پنجابستان، یک تعداد به دامن استخبارات روسیه، ایرانستان و تاجیکستان که کوچکترین کشور در همسایگی ما هست و جمعیتش به اندازه کابل نمیشه، ما را آمد از هم دور ساخت. یک موضوع با اجماع سیاسی در افغانستان حتمی و ضروری هست. ملت افغانستان با حکمیت یک صدا باشه، هیچگاهی از گوشه گوشه افغانستان گپ نفاق و تفرقه نباشه. مردم در تای آینه توانمای حکمداری خود را ببینند، او وقت کشورها هم با ما تعاملاتی بر مبنای منافع ملی ما میداشته باشه. امروز اگر روس جمعیه با ما صحبت میداشته باشه، ایر مطمئن باشه 99% منافع خود را میسنجه، 1% منافع ما را میسنجه. اگر تمام افغانستان در فقر باشه، بر روس ها هیچ تاثیر نمیکنه. اگر تمام افغانستان در زندگی راحت باشه، برای او تاثیر نمیکنه. امروز اگر او فشار بالای حاکمیت بر مبنای ساختارسازی حکومت همه شمول میارن، آیا کشورهای خودشان همه شمول هست؟ دموکراسی اوج مطرح بحث هست؟ امروز اگر در افغانستان موضوعات حقوق بشری مطرح بحث میشه، همین روسیه هم که حق وتو داره، چرا آمد همراه امریکا در سازمان ملل علیه اشغال فلسطین و جنگ رأی ممتنع داد؟ واضح نگفت، یعنی برای شما بکشین مسلمان هاست. پس وقتی خداوند به ما میگه که کفار یهود نصارا با شما دوست نمیشه، ما دوستی از اوها را دوست داشته باشیم و اما با خود بین اختلاف داشته باشین و جمع کثیری امروز رهبرای سیاسی افغانستان میزبانشان همون روزها هست، هرگاهی که با حاکمیت میشینن صحبت غیر مطرح بحث قرار میدن و در او یک بنبست ایجاد میشه، باز تیکادارهای قومی و گروپی را اکتیو میسازن، تیکه دو طرفه برشان میدن، مطلع برشان ریزرف میکنن، باز هم دیگه خندان خندان پرواز میکنن میرن. برای این جای سوال هست، خاصتا کسهایی که تحت نام جهاد و مقاومت از آدرس ملت افغانستان در طول 40 سال هم پدرانشان هم پدرکرانایشان هم خودشان امتیازگیری کردن. پدرانتان خمی روزها را از افغانستان کشید. امروز اگر ما به سرکای کابل برین، هرات برین، به شهرها برین، همو بیدست و بیپایی را که 40 سال 50 سال عمرش هست ببینین، ثمره امو اشغال روس هست. باز شما به کدام خیرات و به کدام همو هویت افغانی میرین، دست به دامن استخبارات روسیه میشین که شما ما را پس به قدرت سیاسی برسون که راه رفته پدرکلان خود را میادون بودم، راه رفته پدر خود را میادون بودم. خب ملت هست، به ملتت بیا. وقتی که ما از همین میز در جمهوریت بالای امارت صدا میکردین که دوحه دور است، بیا به افغانستان با تو بشینیم صحبت بکنیم، ما افغان ها هستیم، هویت داریم، تاریخ داریم. امروز هم خوشبختانه همینجا شیشته هستیم، برای امارت اسلامی، برای اعضای هیئت رهبریش هم راهکار میدین، هم برشان انتقاد میکنین. اما شما دیروز در استیج بین المللی به خاطر آوردن صلح به دوحه میرفتین، شیرخوارگان سیاسی رو روان میکردین. امروز ملت با فقر مواجه هست و شما کمیشنکاری سیاسی میکنین. روس ها هم از این کمیشنکارای سیاسی علیه منافع ملی افغانستان استفاده میکنن و این حماقت استخباراتی هست که ما در مقابل خواسته های آزیا تطمیع بکنیم، برنامه ایره بر محور خود نداشته باشیم. پرکس نه تنها روسیه بلکه در افغانستان گن گواندی حوادونه پر طوله که نریوال حوادونه د افغانستان سره په دوګونی سیاست باندې تورندی. خپل روسیه لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، د حکومت سیاسي اپوزیسیون ته په خپل خاوره کې ځای ورکوي، کور کې ځای ورکوي او ګڼې ناستې د هغوی لپاره نیسي. بل ورته د اسلامي امارت سره هم د صحیح اړیکو غوښتونکي دي. کله چې د هیوادونو د ګټو خبره رامنځته کېږي، لکه تاسو چې د روسیې د نه نوي ګټو خبره وکړه چې د افغانستان په تړاو هغوی خپله منافع سنجوي، موږ څنګه کولی شو چې ستونزې په ننګونو باندې بدل کړو، یعنی مشکل په چالش باندې بدل کړو او دغه حالت چې تقریبا هغوی غواړي په یو ډول نه یو ډول خپله ګټې ورڅخه لاسته راوړي، موږ په اقتصادي او وټه نور سیاسي افعالو کې چې د رسمیت پېژندلې غوښتونکي یو، بیا په هغې برخه کې پرمختګ ما یک رای حل داریم. همیشه شعار می بوده و هست آبادی وطن تعهد و تخصص میطلبد. تعهد بدون تخصص و تخصص بدون تعهد ویرانی وطن هست. اگر در طول 40 و چند سال گذشته مبنای تخصص مطرح بحث بود و در 20 سال جمهوریت جایگاه متحدین کجا بود، اگر امروز ما بحث تعهد را مطرح
منطقه بحث دارین، ما نباید از متخصصین خود استفاده بکنین؟ زمانی که انگشت استخباراتی کشورهای همسایه به شمول پنجابستان و ایرانستان طرف ما دراز میشه که اینجا بحث تروریسم پروری هست، اما ما میفهمیم که چنین نیست. وقتی که ایران میگه من کشور اتمی هستم، پاکستان میگه من اتمی هستم و خودشان در کشورشان مخالفین سیاسی مسلح به صدها هزار نفر دارن، اگر همو سلاح اتمی پنجابی ها و ایرانستانی ها به دست مخالفینشان برسه، او تهدید برای جهان هستن یا در افغانستان که پیکا و کلاشینکوف و مترهای زیرهی آمریکایی ها مانده کدام بیشتر خطر است؟ طبعا اتم، اما در مقابل از او هیچ گپ نیست. امروز که در افغانستان دو میدان جنگ تحت دو نام نیست و روزانه 1000 تابوت پشت دروازه مردم افغانستان تحت نام ازی که در صف جمهوریت باشی یا در صف امارت نیست، همو خارجی ها امروز ناآرام شدند. امروز از طریق تیکه‌دارای قومی میخوان در افغانستان سمتی و حزبی میخوان اعمال نفوذ بکنن، بر حاکمیت فشار بیارن. حاکمیت مجاب هست که مخالفین سیاسی خود را از دامن شبکه‌های استخباراتی فرامنطقوی همو شکلی که کمیسیون سیاسی خود اکتیو ساخته اکتیوتر بسازه، در پهلویش کمیسیون جذب نخبه‌های اجتماعی فرهنگی اقتصادی را هم داشته باشه که خود ما وطن خود بسازیم. چارواکی و سمنان وای چه روسیه کولش د افغانستان سره په رسمیت پیژندل او مشروعیت ترلاسه کول او د دې ترڅنګ په پانګونې کرنې ورته نور عبار کې مرسته وکړي، کله چې د روسیې په تړاو دغه ډول یو نظر موجود وي او لکه څنګه چې یو زبرځواک هیواد شمیرل کیږي، د امریکا حریف شمیرل کیږي او ظاهرا ځان هم هغسې ګڼي، د افغانستان په اوسنیو چارو کې او د افغانستان په اوسنیو ننګونو او ستونزو کې دغه هیواد څومره کولی شي چې خپل ونډه ادا کړي او هغه څه چې واقعا که وغواړي او اراده یې وي هغه ترسره کړي؟ جناب فیض صاحب، ما بارها گفتیم در جمهوریت و در امارات میگیم خونم صدقه وطنیم، هم وطنیم قطره قطره خونش، مردمی که از اسلام قلعه تا بطرخم از واخان بدخشان تا به نیمروز زندگی میکنن، هر صحبت را که میکنم عواقبش را میفهمم. تعمیل حضرت در دو نیم سال گذشته تمام کارمندان استخباراتی کشفی امارات اسلامی دال بری که ما قصد کرده باشیم زورگویی کرده باشیم و حق کسی را پایمال کردن نکردن و بالای مدعی هم نیست. اگر از این بدر صحبت میشه استخباراتی است، من میگم دست وابسته های فرامنطقوی از کابل تا به لاهور، از کابل تا به تهران، از کابل هم تا به روسیه، خلاص هر کار میکنن بکنین. این وطن ما هست. امریکایی ها تا سال 2024 با ما پروتکل امضا کرده بودن که ما از افغانستان نمیرین، اردوی افغانستان، پلیس افغانستان را حمایت میکنین، شما آرام و امنیت باشین. کردن؟ گفتن که افغانستان را ما حمایت سیاسی میکنین. کردن؟ جمهوریت در حاکمیت بود، صحبت ها با امارات بود، امارات حاکمیت را گرفت، تمام دنیا هم ما را به رسمیت میشناخت، تمام دنیا ما را به رسمیت میشناخت. بله. 2.3 میلیون دلار به ما پیسه مصرف کرد. با رفتن جمهوریت و آمدن امارات ما 18 میلیون فقیر بودیم، حالا ما شدیم 28 میلیون. الحمدلله یک چند ماه دیگه هم سپری شوه، رهبرای سیاسی داخلی افغانستان و بیرون افغانستان هم شامل لیست مستحقین میشن که برازیان به صف ساد شوه، برازیان گندم کمک بکنن. آه برادر، ما تمام مدت استخباراتی هست. اینجا او منافع خود را میسنجند که او چطور بیاین مهره های استخباراتی خود را در بدن حکومت داری داشته باشه. ما دنیا ما را به رسمیت نشناسه. سر دسترخان معلم خود نان برده بتانیم، متقاعد خود معاش داده بتانیم، افسر به عسکر خود حمایه کرده بتانیم، تو کی هستی، ما کی هستی، مطرح بحث نباشه. اگر از بعد استخباراتی ما انگوش انتقاد طرف ما دراز میشه، امروز ده ها هزار کادرهای استخباراتی از وزارت داخله و وزارت دفاع در پیجندان ها شما برین لیستشان هست، اما ایفای وظیفه نمیکنه. بله. چرا؟ چون اعتماد سازی نشده. همراهشان صحبت بکنیم، میگه شما از گذشته بودین. شما وقتی که میلیاردها افغانی بالای هر کدام بالای بخشا مصرف شده یا مسلکی شدن، ما حالا بشینیم تا 12 سال بچه مکتب بخونه، بعد 12 سال بره 4 سال آکادمی رو بخونه، 16 سال بعد ما بالای کس اعتماد بکنیم کو در بدنه نظام بیا با ما همکاری بکنه، خب ایجاد فاصله میشه. اگر امروز هدف ارتقاء ظرفیت های علمی فرهنگی هست، دختر افغان، خواهر افغان که تحصیل کرده باشه، باز آدم تحصیل کرده منافع ملی خود را هم درک میکنه. او هیچ گاهی باز شبکه های فرامنطقوی او را استخدام کرده نمیتونه. اگر امروز ما با مشکلات داخلی مواجه هستین، گشنه هستین، فقیر هستین، جنگ خو ندارین. ملت هم این چیز را میخواست. اما همون ملتی که در طول 20 سال نان خوردن خود با عساکر امارات اسلامی در قریه و قصبات تقسیم کرد، اینه به کرات ما گفتم، حتی ما مابین بوتل پیپسی پترول به موتورسیکلا به کوها می برد، همون ملت میگه اجازه بدین ما کار میکنم، ما دیریوری میکنم، ما نانوایی میکنم، ما کچلو فروشی میکنم، بانم که اولادم ظرفیت علمیش بالا بره. ما بو ملت صداش نمیشنوین؟
اگر روسیه ما را به رسمیت بشناسه، ایران ما را به رسمیت بشناسه، پاکستان ما را به رسمیت بشناسه، اما قلب ملت خود را که با خود نداشته باشین، این ما چطور میتونه پیش بریم؟ خب، دکتر صاحب پلان که دیتا هم یادمونه وکو چه ده کوم سیاستونو په اتخاص را کوله شو چه ده هیوادونو ترمنز ده سیاله یا ده رقابت په تقابل که واقعی نشو؟ تعریف منافع متقابل. خداوند شاید از بکرات گفتیم اگر ما در جایگاهی می بودیم که مدیریت میکردیم نارامی کابل، نارامی پنجابستان، نارامی کابل، نارامی تهران، نارامی کابل، نارامی تاجیکستان، هر کشوری که علیه منافع ملی کشوریم برنامه و طرح می داشت بل مقابل کش برخورد میکردیم. همون شکلی که در 2.5 سال گذشته عسکر امارات با یک پرتله اومد ساد شد و مقابل پنجابی، همون شکلی که عسکر امارات ساد شد به خاطر 2.5 سانتی متر زمین با مقابل ایرانستانی. مردم چنین میخواهند. وقتی که سیلی میخوره برادرم در پنجابستان، سیلی میخوره خواهرم در ایرانستان و ما بیاین بغچوب بکنیم که با این روابط ما خراب نشه، نه برادر. از شهروندای خودمون در شکلی که دفاع کردی مردم از تو خوش است. تعهد و تخصص مطرح بحث داشته باش، کار را به اهلش بسپار، موضوع اجماع سیاسی را مدیریت بکن، خلای قانون اساسی را بیا رفع بکن، بگذار دنیا ما را به رسمیت نشناسه. ایرانی هم با کار دارن، تالک با کار دارن، مصر با کار دارن، آبهای طبیعی افغانستان را پنجابستان ایرانستان با کار داره. اگر سرشان قطع کردی مثل ماهی که در جویچه جان میده، پنجابی میایه، خودش میایه، رئیس جمهورش میایه، برات میگه ما چیکنم. سلاح امروز کو علیه ما استفاده میکنن سلاح مهاجرت هست. امروز کمپ هایشان که پر هست از چی پر هست؟ مهاجرین افغانی که نان خوردن خود نداره تحت نام ها جذبشان میکنن و علیه منافع ملی افغانستان استفاده میکنن. وقتی که ما میگیم هرات محیط زندگی ماست، اصلا قله خانه ایم هست، ایره ایرانستانی ها میگیم و رئیس عموم کارمند استخباراتیش که به عنوان سفیر هست، ما گفتم اصلا قله خانه ایم هست. کمپ در فرهیمان، سرخس، تربت جام، نیلابات، یبم، کرمان، یزد، همین حال اکتیو دارن. او میگه شما مبارزه با تروریسم بکنیم، شما که میاید علیه منافع ما افغان ها را به جان هم میندازین، تفنگ سر شانش میمونید، نام تو چی است جناب خامنه ای؟ تو هم مخالفین سیاسی داری به میلیون ها نفر، میلیون ها کرد علیه حکومتت هست، به میلیون ها سنی علیه حکومتت هست، بقایای حکومت شاه علیه حکومتت هست. اگر همون طرح ما در افغانستان داشته باشیم، کم سازی جا بکنیم، او را آماده بسازین به جانت روان بکنیم، خامنه ای به خدا قسم هست در تهران خواب کرده نمیتونه، پنجابی هم در لاهور خواب کرده نمیتونه. وقتی که حکومت برای شما میگه ما علیه منافع شما کار نداریم، شما باز ما رو آرام نمیمونید. همین لحظه افسر و عسکری ده که از نارامی روحی و روانی به ایران رفته و جا مهاجر شده، ما هر بحثی که میکنیم رو با ثبوت میکنیم. اگر ایرانستانی انتقاد داره، باز یک هیئت بیطرف از سازمان ملل، نهادهای بررسی کننده بیاید، من همراهشان ایران میرم، کم به کم به برتون من نشان میدیم. او را میگیره بندی میکنه، تیکه‌دارای قومی و گروهی حزبی میره او را ضمانت میکنه، باز همین لحظه پای افغان ها به جنگ اوکراین هست، به جنگ روسیه هست. همون شکلی را که تحت نام محافظت از اماکن مقدسه ده ها هزار افغان به سوریه و عراق کشته شد. اما زمانی که بحث منافع ما میشه، ما میشیم تروریست، ما میشیم کشور ناقص حقوق بشر. اما اوها که همه چیز را زیر پای میکنن، اوها میشن دایدار بشر و کرامت انسانی. بله دکتر صاحب، به گاونده هیوادون اسره دفان کردوال و موضوع حق استون زده چه لا هم تر یو حد پوری چارواکی کوشش که دقیقا موضوع هر که یه ملن در تهران کنفرانس که در بحرانی چار سرپرست وزیر دگه کردوال و پتراو در نور مسائل تر سنگ هم غاگیده لری. خب پتولا که چه تاس ده و اجماع خبره که و یو دقیق پاساس بانده در حیوادون اسره در سال مریکو در لودل و متقابل احترام پاساس بانده در ریکو در لودل و پتولا که حقا چه اغوی ونشی که ولی در فانسان چارو که یا مداخله و که یا نسخه ورانده کری دقیق اجماع ساس پان بانده چنگ جوریده شی که هم حکومت تقبرکون خود لیده. ما هدف ما از اجماعی هست. جهان انگوش انتقاد طرف امارات اسلامی هست که حکومت شما حکومت همه شمول نیست، خلای قانون اساسی دارن. هدف از اجماعی هست که متعهدین و متخصصین، کسایی که وابسته شبکه‌های فرامنطقوی نیست، چه کسایی که داخل هستن و چه کسایی که بیرون از افغانستان هستن و مهاجرت ها اوار مهاجر ساخت در افغانستان تحت هر نامی که ما میتونیم جمع بسونیم جمع بکنیم. اون شکلی که 5000 علما در کابل جمع شد، 6000 ما در قندهار جمع کردیم. ما به جهان نشان بدیم که اجماع ما به اساس خواسته های مردم ما هست. ما میگیم ما به اساس کلتور و انعنات خود بعضی مشکلات را ایجاد میکنیم. به همون اساس لوی جرگه هم پیش بینی شده هست، هم در عرف ما، هم در انعنات ما، هم در حل معضلات کلان در افغانستان. وقتی که این آمد این برگزار شد و دخالت حکومتی در اون نبود، اگر ما در گذشته ما اولویجرگاه ها داشتیم، تمام از این سفارشی بود. بله. از مرکز برای والی هدایت میداد، والی برای ولسوال هدایت میداد، ولسوال هم برقریه دار.
اگر ما چین لوجریگر نه مدیریت نکنیم و مدیریت را بکنیم که ملت افغانستان در او باشه و هم جمع شوه و حمایت خود را و صدای خود را یک صحبت داشته باشند که از اسلام‌آباد تا بطرخم از واخان بدخشان تا به امروز همه ما یکی هستین زیر چتر قوم و گروه و صف نمیرین جهان هم اینو میبینه تعامل خود با ما مثبت میسازه و در همین لوی جرگه موضوعات کلان موضوع تحصیل هست موضوع حق کار هست موضوعات روابط دیپلماتیک ما با کشورهای همسایه هست اونجا مطرح بسازیم به اساس خواسته مردم خود ما را رونما به جهان بکنین جهان هم مجبور است که با ما تعامل بکنه چرا که افغانستان کشور جدا بافته از جامعه جهانی نیست ما هر چیز داریم ما در یک چیز اتحاد داریم افغان ها ما در بی اتحادی اتحاد داریم هر گاهی گپ بی اتحادی شد تمامش اتحاد پیدا میکنیم یک بی‌اتحادی اما با باید اتحاد خدا بر اساس منافع ملی افغانستان داشته باشیم شاید این صحبت های ما بالای بسیار کسا بد بخوره ما میگیم باز هم میگم خونیم جانم فدای وطنم هموطنم دیگه ما تحمل از این را نداریم که سیلی پنجابستانی را بخوریم ایرانستانی را بخوریم در طول 20 سال گفته میشد که اگر طالب آمد با طالب 4 تا پنجابی میآید یک پنجابی پیش رویش است یک پنجابی پشت سرش است یک دست چپ یک دست راستش است اما امروز میره دفتر وزیر وزیر کی هست وزیر فلانی هست بچه فلانی هست فدام ولسوالی هست ای کی هست والی هست بچه کی هست بچه فلانی ای کی هست ولسوال هست تا حالا ما کدام خارجی رو خود در حاکمیت ندیدین اگر میدیدین ملت افغانستان شاهد باشه که ما از جانم نمیترسیم واقعا درشان میگفتیم که هست اما 20 سال این کی تطبیق کرده بود این کی تبلیغ کرده بود علیه منافع ملی افغانستان همو کشورهای همسایه که امروز میای باز بر ما تبلیغ میکنن دیروز اگر همراه طالب روابط داشتن میگفتن که اگر طالب آمد حاکمیت را گرفت رهبریش بدون ما یک گلاس آب را نمیخوره اما امروز رهبریش میره میگه ما آبهای دریا را کنار ما مدیریت میکنیم هیرمند هری رود را ما مدیریت میکنیم زغال افغانستان ما مدیریت میکنیم آبهای افغانستان مدیریت اگر مهاجر ما کشیدی وزیرش میره به ترخم و آشپزی میکنه اما دیروز یک بادیگارد وکیل ما نفر کدش گپ میزد کدش گپ نمیزد میگو تو کی هستی ما بادیگارد وکیل صاحب هستم اما امروز وزیرت میره بر شاشپزی میکنه وزیرت موینت میره خدمتش میکنه سرزمین کد مردم خود میشینه بیان ایجاد فاصله را از بین ببرین ارتقای ظرفیت های علمی و فرهنگی را جلویش باز بکنین حق کار را باز بکنین مشکلات داخلی خود ما حل بسازیم و حکومت داری خود ما بسازیم اگر قرار باشه به اساس خواسته های فرامنطقوی ما حکومت بسازیم میره مطمئن باشین راه رفته امارات هم راه رفته جمهوریت است چرا ملت نمیخواد ملت خسته شده ملت ما فقر را قبول داریم دونیم سال هست دونیم سال دیگه قبول داریم اما ما خودکفایی اقتصادی داشته باشیم سیاسی داشته باشیم به خاطر وطن خود افغانستان بیاین ما اتحاد داشته باشیم اون رهبرای سیاسی افغانستان اون تیکه‌دارای قومی افغانستان رو من میگیم که رهبرای میلیونی بودن امروز رهبر خانه هست و در خانه ریموت کنترل پیش است اخبار را میبینه با تو شرم هست دیروز با طالب میگفتیم مذاکره کنیم امروز در ارگ سپیدار هست و خودت گریختی زیر چپن رهبرای سیاسی کشورهای منطقه خودت پوت میکنی برای تو جای بی‌همتی است اگر هویت افغانی داری اگر غیرت افغانی داری بیا بشین خون تو از خون ما سرخ‌تر نیست کمی لحظه هم در صدها برنامه هر روز برشان راهکار میدین و برشان انتقاد میکنین شما یک میلیارد ها دلار را دزدی کردین اگر امریکا 10 میلیارد دلار را بلاک کرد شما 19 میلیارد دلار را بردین 19 میلیارد دلار حق ملت هست بیاین به ملت برگردانین و اجماع سیاسی در افغانستان داشته باشین انتقاد خود داشته باشین راهکار خود داشته باشین هیچگاه حکومتی بر مبنای خواسته های خارجی ها در افغانستان دوام نمیکنه بله راکت سپتاسی مخکده افغانان و ترمنز ده نور مسائل و دشتون خبر او که یه مورد چه تاسی آدمان او کرده وحدت نشون دهی وس ظاهرا نه تنها دا چې په کور دننه په حکومت دغه نیو کې چې باید په حکومتي کې هغه کادرونه متخصصین چې عملان شتون لري یا به هر ډول دی او ډرو ټپل سره وصل نه دی اړ کې نه لري را دي ولی په کابینه کې دی ورته ځای ورکړی یا د حکومتي د سکاپ چوکاټ کې ورته دند یو مسولیتونه ورسپاري بل ورته هغه افغانان دي چې ظاهرا د جمهوریت سقوط سره تکلیدلې دي تاسو مخکې پر وضاحت ورکړ بل چې د وحدت خبره کې څنګه موږ کولای شو دغه وحدت په واقعي ډول باندې رامنځته کړو سره منسجم شو او لکه څنګه چې د هیوادونو ځینې کړې د غوی په سفاری باندې د افغانستان خرابول یا په افغانستان کې ستونزې رامنځته کول دي هغه هم نمنځي وسو ببینید باز هم میگیم در افغانستان ما باید همدیگر پذیر باشیم تو کی هستی ما کی هستیم مطرح بحث نیست 99% ملت افغانستان مسلمان هست 100% چند فیصد امو هندوها و سیکا بودیم برای بود الحمدلله مسلمان هست تطبیق شریعت را میخواید تطبیق حاکمیت را میخواید بیاین همو را به ملت خود ما تطبیق بکنین به اساس خواسته های ملت خود تطبیق بکنین امروز وقتی که جهان تلویزیون ها را ایجاد کرده که در تلویزیون ها فقط موضوعات افغانستان بر از اون مطرح بحث است دیشب برای ما جالب بود یکی از تلویزیون ها خاصا اینترنشنال بر ما پیام داده بود که امشب ساعت 9 یک بحث داریم در اون بحث میای مفهوم موضوع بحث چی است میگه چند پای سولار گم شده خب برش نوشته کردن که در فلسطین هم 21000 نفر شهید شد 50000 نفر اوجا زخمی معلوم شد به او هم کدام برنامه داری پیام به جواب نداد
ببینین وقتی که او بو اندازه میان بر ما برنامه دارن که در خانه خانه قلب افغان ها بشینن نفاق را بیان او تزریق بکنن، ما چی میکنیم؟ ما همین به سیلی روی مردم خود میزنیم. دیروز اگر خارجی ها بود امروز خارجی ها نیست. دیروز اگر منافع ملی ما به خطر بود امروز منافع ملی ما به خطر نیست. اگر به خطر هم مواجه میشه او خود ما زمین ساز میشیم. اتحاد، اتفاق، همدیگر پذیری در جغرافیای مادر وطن افغانستان حتمی و ضروری هست. امیدوار هستم ایره حکومت فعلی افغانستان با استمی مطرح بحث داشته باشه، کار به اهلش بسپاره، جوانای خود، متحدین متخصصین خود همراه خود داشته باشه تا ما از انزوا براین. این انزوا را خود ما مدیریت کرده میتونیم. اگر ما چنین نکنیم باز در تاریخ هم با ملامت هستیم و فعلا هم ملامت هستیم بر ملت خود. دیر زیاد مانند نکامل تاس خدا افغانستان و واحد ملت اولی بهیر مشرق آقای دکتر سیم هم از المای افغانیار لتاس سخشی گردون مراسم کرد در کلا رشی. بهرنه و چارو سرپرست وزیر بشری یقون و نریوال مدافعان په فلسطین گره خونری وضعیت پر پر چپیا تورا نویلی موڑای وایی ده محال چه پفانستان که امنیت تینگ او جگری پایت رسیدلی نریوال و پریده بشر حقون په پلمه بندیزونه لگولی او برعکسی په غزه که ده بشری یقون و پر نقص استرگی پر تکلی متقی چه په تهران که ده غزه په تلاو جور شوی کنفرانس ده خبری کولی زیاده کردی چه نری داست یو نوی نظم ترتیال هری چه طول انسانی ارزخون اپکی په پام که نیول شوی وی. د ایران پلازمینه تهران کې د اسرایلی ځواکونو له لوري د فلسطینی وګړو د ټول وژنې په تړاو په جوړ شوي کنفرانس کې د افغانستان په شمول د نړۍ 50 اسلامي هیوادونو استازو ونډه درلوده. دغه کنفرانس کې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی هم خبرې وکړې او پر فلسطین یې د اسرایلي ځواکونو بریدونه وغندل. متقی پر نړیوالو نیوکې وکړې چې په کړنو او شعار کې تناقضات موجود دي، چې په وینا یې هغه نړۍ چې ځان د بشري حقونو مدافع ګڼي او د انساني ارزښتونو د ساتنې لپاره یې پر ځینو هیوادونو بندیزونه لګولي دي، خو د اسرایلو له لوري د فلسطیني وګړو د ټول وژنې په برخه کې چوپه پاتې ده. قتل عام بیرویه و نستکشی اهل غزه جریان دارد و جهانی که داد از حقوق بشر، ارزش‌های انسانی و آزادی و عدالت میزنند نظارگر این قتل عام وحشانه است. با این حال ما در عصر بزرگترین تناقض‌ها به سر می‌بریم. در جهانی که کشورهایی با بهانه نقص جزئی ترین حقوق انسانی و یا هم به دلایل سیاسی اما به کارگیری بحث حقوق بشر مورد تحریم‌ها قرار می‌گیرند، اما در عین زمان نسل کشی بی‌وقفه‌ای یک ملت توسط رژیمی که از تمام حدود و معیارهای انسانی در جنگ پا فراتر گذاشت مورد کوچکترین ایراد قرار نمیگیرد. نړیوال چې کوم شعارونه کاری لکه د بشر حقونه یا تروریزم دا مازې شعارونه دي، د دې تر شا کوم حقیقي ملاتړ موجود نه دی. دوی د خپلو شومو اهدافو دپاره دا کاروي او دا جوته سوه په دا اواخرو کې د غزې جنگ دا کاملا روښانه کړه چې څوک واقعا د بشر حقونو مدافعین دي. دا یو هوایي شعارونه دي، دوی د غزې د نسل وژنې په باره کې هیڅ غږ نه وچتی، نو دا معلومداره خبره ده چې دوی دا شعارونه فقط د خپلو شومو اهدافو دپاره کاروي. کنه روښانه خبره ده چې د اسرایلو حکومت چې کوم ظلم شروع کړی دی دا نړیوال تروریستي نظام دی. د دې په خلاف باید نړیوال غږ اوچت کړي، ټول په یوه خلو اما ټول په خلاف چوپ دي. نو معنا دا ده چې دوی دا شعارونه خپلو شومو اهدافو دپاره کاروي. نور باید اسلامي هیوادونه د دې شعارو په خلاف خپل غږ اوچت کړي او دا باید نفي کړي. متقی وای هغه نړیوال چې د فلسطینیانو پر بشری او انساني حقونو سترګې پټې کړې او د دوی وژنه بابیزه ګڼي، خو په پر امن افغانستان بیا په دې پلمه بندیزونه لګولي چې بشر حقونه پکې نه مراعاتېږي. متقی وای نړیوال بشر حقونه د سیاسي موخو لپاره کاروي او اوس افغانان د نړۍ پر خبرو څنګه باور کولی شي؟ خیلی مسخره است وقتی دیده می شود کشور من افغانستان پس از بیشتر از 14 تهاجمات کشورهای بیگانه و جنگ و حرج و مرج وقتی به سوی امنیت و ثبات گام برمی دارد با بکارگیری حقوق بشر مورد تحریم ها قرار می گیرد. انسان افغان چگونه می تواند با این معیار دوگانه همسو باشد؟ متقید کنفرانس گردونوالو توڑان دیز بکرد چې نړۍ اوس داسې یو نوی نظم ته اړتیا لري چې باید د ټولو هیوادونو او انسانانو حقوق پکې په مساوي توګه خوندي وي او عدالت پکې هم تامین شوی وي. آیا می شود عقل و خرد انسانی قرن 21 را با این همه رفتارها و دوگانه و معیارهای چندگانه به بازی گرفت؟ من فکر می کنم
که وجدان آگاه و بیدار بشری را نمیتوان به این چنین رفتارهای دوگانه قانع ساخت. ما نیاز به نظم نوین جهانی که استوار بر عدالت و برابری باشد داریم. در نظمی که از هیچ حق انسانی و یا هم کشوری چشمپوشی صورت نگیرد و امکان استفاده جویی های سیاسی نداشته باشد. نظمی که به جهان صلح، عدالت و ثبات به ارمغان بیاورد. د ایران د بهرنیو چارو وزارت په نوښت تیره ورځ د دغه هیواد په تهران ښار کې پر فلسطینیانو د اسرایلي ځواکونو د ظلمونو په تړاو کنفرانس جوړ شوی و چې ګډونوال یې د اسلامي هیوادونو استازي و. کارپوهان د اسلامي نړۍ ترمنځ دغه ډول ناستې مهمې او اغېزناکې ګڼي او تمه ښیي چې باید سترو عربي هیوادونو کې هم ورته کنفرانسونه جوړ شي. په ایران کې کومه غونډه چې ترسره شوه هغې کې ګڼو اسلامي هیوادونو ګډون کړی او دا غونډه د دې نظره مهمه ده چې د خلیج هیوادونو ته په نږدې د ایران په هیواد کې دا ترسره کیږي. حال داسې ورته غونډې باید په سعودي کې، په اماراتو کې، په قطر کې، په مصر کې جوړې شي تر څو اسرائیل وپوهېږي چې د دوی په ګاونډ کې د دوی مخالف غږونه پورته کیږي او مسلمانان په یو ټغر راټولېږي. پر فلسطین او غزې تړانګه د اسرائیلي ځواکونو له بریده نه اویا ورځې اوړي چې په دغه موده کې تر 20,000 زیات فلسطینی وګړي وژل شوي دي چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل دي. خو تر اوسه اسلامي نړۍ او په تیره بیا هیز عربي هیواد د فلسطین عملي ملاتړ ته نه دی ورغلی. د ډیسمبر 24مه په نادولتي او نړیوالو مؤسسو کې له کاره د ښځو منع کولو کال پوره شو. ملګري ملتونه د ښځو یو کلن کار بندیز ته په غبرګون کې وایي چې په غیر دولتي ادارو کې له کار څخه د ښځو منع کېدو د افغانستان اقتصاد ته لوی ګوزار ورکړی، خو حکومت وایي ښځې له کار څخه نه دي منع کړي او په خبره یې په اوس هم په حکومتي چوکاټ کې 40% کارکوونکي ښځې دي. د دسمبر 24مه په دولتي نا دولتي او نړیوالو ادارو کې له کار کولو د ښځو د منع کېدو کال پوره شو. تیر کال د مرغومي په درېمه اقتصاد وزارت په یو رسمي مکتوب کې اعلان وکړ چې په دولتي او نا دولتي مؤسسو کې د کارکوونکو مېرمنو دندې تر بلې خبرتیا پورې وځنډېدې. په داسې حال کې چې سرپرست حکومت دغه بندیز موقتي بللی و، خو د یوه کال په پوره کېدو سره لا هم ښځو ته په ادارو کې بیا د کار کولو اجازه نه ده ورکړل شوې. د ګڼو نورو بنسټونو په څېر د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي اداره پر دې باور ده چې له دندو د ښځو منع کول د دې سبب شوی چې د افغانستان اقتصاد ته نه جبرانېدونکی زیان واړوي. اوچا په دې اړه وایي چې ښځې له زیاتو مرستو او خدمتونو بې برخې شوي او دې کار د نړیوالې ټولنې او نورو مرستندوی بنسټونو پر مشارکت هم منفي اغېز کړی. له 20 کلن جنګ وروسته چې طالبان واک ته رسېدلي، رسنۍ، مدني فعالیتونه، اقتصادي او بشري ناوړه وضعیت او روغتیایي برخې سختې اغېزمنې شوې او د دې تر څنګ کابو د ټولنې نیم نفوس مېرمنې او نجونې په تدریجي توګه له ټولنیزو فعالیتونو او کار څخه منع شوې دي. د امریکا نړیواله پرمختیایي اداره په غیر دولتي ادارو کې د ښځو پر کار د سرپرست حکومت بندیزونه غندي او وایي چې له ښځو پرته یو هیواد هم پرمختګ نشي کولای. دا اداره زیاتوي سرپرست حکومت په دولتي او نادولتي ادارو کې ښځو ته د کار کولو اجازه ورکړي څو دوی مرستې تر اړمنو افغانانو پورې ورسوي. د 2022 کال په دسمبر او 2023 کال په اپریل کې واکمنو چارواکو لخوا په مستقیمه توګه له غیر دولتي ادارو او د ملګرو ملتونو له سازمانونو سره د ښځو د کار بندیز او د بشري مرستو د رسونې په برخه کې د خنډونو پر ایجاد سربیره د امریکا پراختیایي اداره پر هغو ژمنو ولاړه ده چې د دې هیواد د بشري وضعیت سره خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي. خود اسلامی امارت وین زبی الله مجاهد و چاد سرګندونو په خبرګون کې وایي چې لکار د خزو منع کول او ګدمهاله پریکړه نه ده، بلکې د منظم چاپریال پر مستقیدو سره به مېرمنې بیرته خپل کارونو تستنی شي. مجاهد وایي په اوسنۍ شرایطو کې هم د حکومتي کارکونکو سلویک سلنه برخه مېرمنې تشکیلوي. د خزو د کار په اړه باندې د افغانستان اسلامی امارت اصول معلوم دی، دا وسم خزو په بدنه د نظام کې کار کې 23% خوندي فعال دی، کار کوي. یو نیم لک ښځې تنها د موږ په صحت په سکتور کې بوختې دي، وظیفې اجرا کوي، خدمت کوي خلکو ته. دا کار د نو او ځینې خوندې چې له تاسو پورې نه دي تللي کارونو ته یا څه موانع موجود و، تعداد اول ډېر کم ده، دوم داسې دغو ټول معاشرات په کور کې ورکول کېږي، یعنې هغه له خپل حق نه دي محرومه سوې. خو د چاپېریال موضوع داسې عمارت نه ده توانېدلی د اقتصادي مشکلاتو له امله چې هغه چاپېریال چې ورته لازم ده تهیه کړي او دوی کار ته رسوي. دلته لږ حوصله پکار ده، نور محرومیت انشاءالله نشته. موږ کوشش کوو چې کاري زمینې زیاتې شي. د حکومت لوري پر ښځو وضع شوي بندیزونه تل د نړیوالې ټولنې له نیوکو سره مخ شوي. د ښځو د حقونو فعالان پر دې باور دي چې د دغو بندیزونو دوام به د اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې اړیکې لا کمزورې کړي.
دختران افغانستان و زنان افغانستان با استفاده از حق کارشان نه تنها که خودشان به لحاظ اقتصادی می توانند کمک بکنند که در حقیقت باعث تقویت اقتصاد خانواده ها و جامعه افغانستان خواهد شد. بنان امیدوار هستیم که جمع حاکم در نخست بپذیره که افغانستان هم همانند خیلی از کشورهای جهان در قرن 21 زندگی میکنند و نباید حقوق و آزادی های انسانی بشری و جهانی و اسلامی زنان و دختران افغانستان مورد محدودیت و سرکوب قرار بگیره. د اسلامي امر له بیا ځلې واکمنۍ وروسته د سرپرست حکومت لور د ښځو د کار او زده کړو په ګډون په بیلابیل برخو کې تر 300 ډیر فرمانونه او حکمونه صادر شوي چې اکثره هغوی ته د افغانانو په شمول نړیوالو هم غبرګونونه ښودلي دي. له کار څخه د ښځو معنع کولو له امله ګڼې مېرمنې اغېزمنې شوي. یو شمېر مېرمنو چې له کلونو راهیسې یې په غیر دولتي ادارو کې دنده ترسره کوله، پر دندو یې له بندیز وروسته د خپلو کورنیو اړتیاوې نشي پوره کولی. سمینه افغان له یوې داسې مېرمنې سره خبرې کړي چې د ښځو پر کار د بندیز له پرېکړې وروسته یې خپله دنده له لاسه ورکړې او اوس له لوږې سره مخ ده. نن په غیر دولتي موسسو کې د ښځو په کار باندې د بندیز یو کال پوره شو. ظریفه رضایی هم د هغو ښځو له جملې څخه وه چې په یو غیر دولتي موسسه کې کار کوي. اوس یې ژوند ګورو چې د کومو ستونزو سره مخ دی، د خپله ژونده کوم شکایتونه لري او د ژوند چارې څنګه مخته وړل کېږي. ظریفه رضایی یوه له هغو مېرمنو ده چې په غیر دولتي موسسو کې د ښځو کار بندیز له پرېکړې وروسته یې خپله دنده له لاسه ورکړې. له ننګوونکي حالت سره مخ ظریفه وایي دې پرېکړې یې پر ژوند دومره اغېز کړی چې ان ډېرې شپې یې له خپلو بچیانو سره په وږې نس ویده شوې. قسم بوده به شکم خالی خوابیدیم، به شکم خالی کلینیک رفتیم، به شکم خالی صفاکاری کردیم، بعد از اینکه آشپزی شده چیزی که آشپزی کردیم، چیزی که به حساب به دکتر صاحبا غذایشان رو بیبردم و عقل خود نگاه میکردم، میگفتم من در کلینیک یا نان خشک یا نان چای میخوردم، عقل خود نگاه میکردم، میامدم در خانه باز همراه فامیل میخوردم، همراه دخترک میخوردیم. په دې خبرین کور کې ظریفه له خپلې هغې لور سره ژوند تیروي چې د وینې میکروب ناروغي لري. نوموړی وایي د خوراکي توکو پیدا کولو لپاره دومره اندېښنه نه لري، خو د کوچنۍ لور درملنې اړ کړې چې په پردیو کورونو په کومو پیسو درانه او ملامتونکي کارونه وکړي. اصلی ترین دلیل همی بود که ما اصلا در فکر از این نشدم که کار شاق است یا کار خوب مناسب. به مو خاطر ما در کار رفتم صرف به می خاطر که صرف بتانیم حداقل به طفل خود رسیدگی کنیم و برای فعلا هم در شبخانه یا ماین خانه دولتی مراجعه میکنیم، هم در ماین خانه یا شبخانه شخصی هرچی که توان ما برسه میریم. له فقر سره مخ د خصوصي سکتور د پخوانی کارکونکي د خپل کور ټول وسایل د خوراکي توکو د اخیستو او د لور درملنې لپاره لیلام کړي. و خودم هم وظیفه نداشتم، زمان تا حد رسید که ما بسیار قرضدار شدیم، باقی شدیم از کرای خانه تقریبا 3 ماه 4 ماه 5 ماه. حالت شد که ما مثلا چیزی که برقی در خانه داشتم او رو ما فروختیم، ماشین لباسشویی، جارو برقی، الماری، چیزایی که مثلا بسیار ضرورت می باشه در خانه وار فروختیم به خاطر کرای خانه. ظریفه رضایی که څه هم د غربت له امله د ژوند سختي شپې ورځې تیروي، خو له خپل تریخ ژوند ډیره د هغو مېرمنو ژوند ته اندېښمنه ده چې پر دندو یې له بندیز وروسته کار له لاسه ورکړی او د کورنۍ سرپرستان نه لري. وقتی که ما قسم زندگی داریم، وقتی که او کسی که او خانمی که سرپرست نداره، او خانمی که وظیفه داشت اما سرپرست نداشت، او که از وظیفه باز مانده، او چه قسم زندگی خود پیش میبره؟ آیا او مشکلات اقتصادی نداره؟ آیا او طفل نداره؟ او ضرورت به آرد، برنج، روغن، به این چیزا ضرورت نداره که او امرار معاش کنه یا زندگی کنه؟ نه یوازې ظریفه د ژوند ننګونې حالت سره مخ ده، بلکې د دې په څیر زرګونه نورې مېرمنې هم شته چې په غیر دولتي موسسو کې د کار بندیز پرېکړې وروسته یې بې دندې شوي او نشي کولی چې د ژوند تیرولو لپاره خوراکي اړتیاوې چمتو کړي. دوی دغه راز د سرپرست حکومت ته غواړي چې د ملي او اسلامي ارزښتونو په رڼا کې دې ورته د کار اجازه ورکړي.
بهرنیو چارو سرپرست وزیر د بشری قانون نړیوال مدافعان فلسطین کې د خونړي وضعیت په اړه پر چوپتیا تورنوي نوموړی وایي دا مهال چې په افغانستان کې امنیت ټینګ او جګړې پای ته رسېدلي خو نړیوالو پرې د بشر حقونو په پلمه بندیزونه لګولي او برعکس په غزې کې د بشري حقونو پر نقص سترګې پټې کړي. معتقد چې په تهران کې د غزې په تړاو جوړ شوي کانفرانس ته خبرې کولې زیاته کړې چې نړۍ داسې یو نوي نظم ته اړتیا لري چې ټول انساني ارزښتونه پکې په پام کې نیول شوي وي. د همدې موضوع د بحث لپاره راسره د نړیوالو اړیکو کارپو همایون روفي صاحب ګډون کړی چې ورسره بحث ولرمه. روفي صاحب سلامونه، پروګرام ته ډیر ښه راغلاست. بهرنیو چارو سرپرست وزیر په تهران کانفرانس کې په ګڼو مسایلو خبرې کړې دي، که څه هم په دغه کانفرانس کې د شاوخوا 50 اسلامي هیوادونو استازو ګډون کړی و، خو تر ډیره اجنډا د فلسطین موضوع وه. د افغانستان سره دغه موضوع تر یو حده پورې پیوند کړل شوه. په افغانستان کې د بشر حقونو په تړاو نړیواله ټولنه اکثره وخت خپله نیوکې لري، یو بشر حقونه چې بیا دغه په وینا اوس عملا په فلسطین کې نقشه ویدي نړیوال ورته چوپ دي. وعلیکم السلام، سهار مو نیکمرغه. ګورئ، دا خو دوګونې سیاست دی، د نړۍ دوګونې سیاست دی. بې له شکه چې په غزه کې چې څه کېږي، حتی دغه ظلم او دغه بربریت چې کوم روان دی، په هغوی باندې نړیوال یعنی غرب او امریکا سترګې پټوي، خو په افغانستان کې بیا د بشر د حقوقو غوښتنه کوي. دغه اداګانې، دغه ادا د بشر حقونه، د ولسونو او دولتونو پرمختګ او پراختیا، او دا دیموکراسي او دا نور، دا هغه شعارونه دي چې صرف غرب او امریکا یې د خپلو ولسونو دپاره غواړي، خو زموږ ولسونه د درېیمې نړۍ ولسونه په ده باندې رو متاسفانه. نو دغه ټوله د دروغو ادا ده، دا هېڅ حقیقت نه لري او که چېرته حقیقت لري دغه شعار لاندې صرف دغه هیوادونه لوټی خلاص. روفي صاحب، کله چې په نړیواله کچه دغه موضوع را مطرح کېږي، د افغانستان په تړاو نړیواله ټولنه یو دریز نیسي، د ګڼو هیوادونو په تړاو بل دریز نیسي، او لکه څنګه چې په شاوخوا دریو میاشتو کې په فلسطین کې جنګ روان دی، هلته ملکي وګړي شهیدانېږي، او نه تنها دا چې اسلامي نړۍ دې ته په واضحه توګه غبرګون نه دی ښودلی یا له فلسطینیانو څخه خپل ملاتړ نه دی اعلان کړی، نړیوال په راس کې امریکا دغه ډول عمل ترسره کوي. بالاخره د دوی څخه څوک باید وپوښتي چې بشر حقونه دغلته چېرته دي؟ افغانستان کې څه تېرېږي یا تاسو پرې نیوکې کوئ؟ دغه په اصلي پوښتنه همدا ده، آیا دوی ته څوک د ده جرأت کولی شي چې دا پوښتنه ترې نه وکړي؟ د ده جرأت د امریکانو څوک نشي کولی، د غرب یې څوک نشي کولی. بې له شکه چې غرب هم د امریکا په خوښه او لارښوونه باندې هر څه چې کوي، د امریکا په لارښوونه یې ترسره کوي. دغه پوښتنه نشي کولی، هغه زموږ او ستاسو متل دی، وایي د زورورو وایي پورته ځي. نو دا هماغه مسله ده، دا چې د افغانستان استازي، د بهرنیو چارو وزیر کومې څرګندونې چې وکړې، دا د یو خپلواک هیواد او د اسلامي امت د یوې برخې په توګه باندې چې د فلسطین د ولسونو د حق داینې د نړیوالو قوانینو په رڼا کې او د شرعي نصوصو په درلودلو سره یعنی ښکلې دریځې بیان کړه، او لازمه هم د یو خپلواک هیواد استازي ته همداسې لازمه ده. په دغه ټوله نړۍ کې زه فکر کوم چې افغانستان د یوازنې خپلواکي وای دی چې داسې یو دریځ نیسي. روفي صاحب، په افغانستان خو په یوازې توګه دغه دریځ هلته په ناسته کې غوره کړه، اوس دلته د اسلامي نړۍ هیوادونو موضوع رامنځته کېږي، دوی په اکثریت مسایلو کې لومړی ځانګړي او په رقابتونو او ورته نور مسایلو کې بیا هغه څه دي چې دوی ځان ډېر مخکښ شمېر یا ځان مخکښ ښیي. دلته ګڼ هیوادونه شتون لري، پکې هغه کانفرانس کې چې ایران کې ترسره شوی د مامخکې هم یادونه کړه، د 500 شاوخوا هیوادونو استازو پکې ګډون کړی وه. دغه اسلامي هیوادونه دغه آدرسونه په مشخص ډول چې د اسلامي همکاري سازمان او ورته نور جهتونه دي، او د اسلامي هیوادونو په ګڼو مسایلو کې دوی یا غبرګون کوي یا هم ناسه ترسره کوي، ولې په دې موضوع باندې چوپ دي؟ دلته د کده غزې په تړاو، د فلسطین په تړاو موږ غږیږو یا د کانفرنس په تړاو باندې باید موږ دا وځیږو چې لومړی باید د هر سالم عقل لرونکي انسان دپاره دغه پوښتنه راولاړه شي، دغه په ذهن کې وګرځي چې ولې دا په تهران کې دغه کانفرنس دایر شو. اصلا د جنګ لوری خو معلوم دی چې هغه امریکا ده، او امریکا اسرائیل
جمع ایران حماس دی په مجموع کې فلسطین خو په خاصه توګه غزه دغه ناتار په غزه کې روان دی ایران هر هغه څه چې ایران او امریکا دغه هر څه چې په دغه سیمه کې رامنځته کیږي دا د ایران د امریکا سره په همغږۍ باندې رامنځته کیږي تاسو به په یاد لرئ چې د امت انقلاب په سوریه کې د همدغه د صفای قدس د فاطمیونو زینبیون او د حزب الله د فات داسې وټکه ورشو داسې ظلمونه وشتونه وکړه چې د بشر په تاریخ کې ساری نه درلوده مګر د اسرائیلو په وړاندې باندې دوی چپ دي دوی چپ دي انصار الله چې د ارامکو په شرکت په سعودي عربستان کې برید ترسره کړ دغه شان دي بریدونه خو دوی نه ترسره کوي که چېرته نن همدغه ایران او امریکا هوکړه ته ورسیږي سبا ته د هم په غزه کې جنگ او جګړه او د قتل و قتال ختمیږي رؤوف صاحب د همدغه موضوع په دوام باندې په بل مورد هم شریکم نه تنها دا چې په فلسطین کې د روان تاوتریخوالي په تړاو اسلامي هیوادونه خپل دریځ نه ښکاره کوي د افغانستان په تړاو هم اوس تقریبا په نړیواله کچه ظلم روان دی یاور ورته دا چې اوس افغانان له بد بشري وضعیت سره مخ دي بیا که ځینو سیاستونو د اتخاذ خبره کیږي چې د هغوی پر اساس افغانانو سره بسری مرستو په کچه کې کمک راغلی دی په ټوله کې هغه مورد چې وکولی شي د افغانستان ستونزې حل کړي او د نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د یوځای والي په برخه کې هغه مثمر ګام واقع شي د اسلامي نړۍ هیوادونو په دې برخه کې کوم کار نه دی کړی ولی په اکثریت مسایلو کې چوب کیږي که فرض د مداخله خبرې شي بیا د چارواکو په وینا باندې ته ډېر نسخې رامنځته کیږي اګوره دغه مسلې یو د بل سره تقریبا تړلې ده خو که مشخص موږ غږیږو یا د افغانستان په اړه باید وغږیږو یا د فلسطین په اړه باندې دا څه دی چې نه اسلامي هیوادونه او نور هیوادونه د جرأت نشي کولی چې افغانستان په رسمیت وپېژني یا د افغانستان د ولس یا د دولت په وړاندې باندې ما یادونه کړه رؤوف صاحب د ستونزو د حل په برخه کې څومره دغه کار کولی شي هیڅ کار نشي کولی تر څو پورې چې د امریکا هوکړه نه هیڅوک هیڅ حق نشي هیڅ کار نشي کولی ولرحال دغه ستونزې چې د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ موجودې دي یو منځګړی چې وکولی شي دغه ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي قطر خو ډېرې هڅې وکړي عملا د اسلامي امارت دفتر هلته پرانیستی دی یا خلاص دی خو په ټوله کې چې په تېرو دوه نیمو کلونو کې کومه نتیجه نه ده حاصل شوې چې رسمیت پېژندنې او ورته نورو برخو کې مثمر ګام واقع شي یا ولیدل شي تر اوسه نشته نه دي حذف شوي ار هغه څه چې قطر کوي قطر په خپل یو کوچنی غلام هیواد دی ار هغه څه چې کوي دغه هر څه دا د اسلامي اخوت او د ورورګلوۍ له مخې نه کوي بلکې دا د امریکا په خوخه باندې دا کار کوي د امریکا په خوخه باندې کوي دا غوي حسیم شې دی او که په ملکی ساحه کې کوم مرسته کوي به له شکه چې دا وای لا وای کوي لشي دا به د اسلامي اخوت له مخې کوي او که په سیاسي برخه کې دوی کوم حل ځلې کوي دا هم د امریکا په خوخه باندې کوي او د امریکا له خوخه پرته هیڅوک هیڅ نشي کولای مهمه ته خبره ده چې باید وزیر شي او لس په دوانې پوه شي چې نړیوال استعمار د امریکا په سروالۍ په افغانستان کې ماته خوړلې دا هغه څه دي چې غرب او امریکا د جبران نشي کولای د امریکا نړیوال پرستیج د خاورو سره خاورو شي خاورو سره خاوري شي هغه امریکا چې د خدای دا وکي په افغانستان کې دوی په ګوندو شول دوی هیڅ کله دې ته نه حاضرېږي چې افغانستان ته دوستۍ لاس ورکړي یا هغه هیوادونو ته چې د دوی د حمایت او د دوی د تاثیر لاندې دي دغه حق وایي چې د افغانستان په حق له باندې د حق اواز پورته کی او ستو ته دمرسې لاس ورته وغځي دغه مهمه مسله ده چې باید ټول په موږ پور شو چې په دغه شلو کلونو کې افریقا ماته ده او امریکا دې ته هیڅ کله نه حاضرېږي بله رؤوف صاحب په ټوله کې د اسلامي هیوادونو د استقلالیت موضوع تکرار شو ځکه تاسو مخکې هم یادونه وکړه یو لور ته تاسو چې په افغانستان کې امریکا ماته شوې ده او د خپل شکست واړي په یو نه بل ډول باندې توجیه کی یا هیوادونه چې تاسو د قطر نوم ورکړي چې غلام هیواد دی او د امریکا په فرمایش باندې خپل خو چارواکي زیات سفر تر سره کوي په ټوله کې د اسلامي نړۍ هیوادونه څومره استقلالیت لري تر څو وکولای شي کله چې د اسلامي نړۍ په هیوادونو کې به مزور مزدکی یو د خپل پر تصمیم ونیسي ودې نشي نیولای تاسو په اسلامي نړۍ کې ماته داسې یو درا وخایست اوس په ټول بیا وایي چې موږ استقلالیت لرو موږ اقتصاد لرو موږ د نړۍ سره د اړیکو لرو او د نړۍ سره په امسله ډغري وو
په اسلامي نړۍ کې یوازنی هیواد هغه ترکیه ده په اسلامي نړۍ کې، البته په منځني ختیځ کې ترکیه ده. د حوثیانو په وړاندې باندې په سره سمندرګي کې چې امریکا په احتکار باندې داسې یو ځواک رامنځته کړ چې د بیړیو ساتنه وکړي، حتی غربي هیوادونو د امریکا دغې وړاندیز طلبۍ کونه وایو دی ورسره ونه منله، بلکې ترکیه لومړی هیواد و چې لاس یې پورته کړ او امریکا سره اوږه په اوږه ودرېدل او ویویله چې هغه بیړۍ چې بشري مرستې او اموال اسرایل ته رسوي د هغه باید ساتنه وشي. پاکستان د امریکا اوسنی سیاست روفی سی پټولا کې ستاسې پام باندې د نړۍ هیوادونو په تړاو بل خصوص د افغانستان په تړاو اوس اوسنی شرایطو کې آیا ظالمانه دی د بشر حقونو د نړیوال کنوانسیون او ورته نورو اصولو سره په ټکر کې دي که نه؟ نو بې له شکه چې په ټکر کې دي. اصلا دغه نړیوال اصول قوانین دا صرف د غریبو هیوادونو دپاره دي، که دا ملګري ملتونه دي که نور دي او نور دي، فقط دا د مقتدرو هیوادونو دپاره د یوه حقوقي مرجع ده چې د دوی غیر انساني او ظالمانه او کړنو ته مشروعیت وبخښي. نور دوی هیڅ نورول نه لري. حتی یو هیواد کله چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د اسرایلو په کړنو باندې نیوکه وکړه، د اسرایلو استازي په ملګرو ملتونو کې ویله چې موږ دا باید بیخي برطرفه شي، د دندې نه ګوښه شي او دوی دا کار کولی شي. ښه، تاسو مخکې د ترکیې خبره بیا وکړه. ترکیه په اوسنیو شرایطو کې لکه څنګه چې تاسو ورڅخه تعریف وړاندې کړ، د افغانستان په موضوع څومره رول ادا کولی شي که وغواړي؟ نو که وغواړي بشري مرستې کولی شي، دوی بشري مرستې کولی شي. بشري مرستې په خپل امریکایانو هم ورسره لیږي، د ملګرو ملتونو په مشرۍ باندې دغه مرستې چې اوس عملا ناروانې دي خاص څه نشي کولی. کولی شي چې په ملګرو ملتونو کې دغه خبره پورته کړي او وایي چې د افغانستان د یو هیواد په توګه چې هلته سل په سلو کې امنیت تامین دی، د رسمیت پیژندنې لپاره ټول شرایط چې په نړیوالو حقوقو کې درج دي دا ټول تیار دي. په دې باندې دا فقط کولی شي دغه وړاندیز وکړي، مګر په مستقلانه توګه باندې د افغانستان په اړوند هیڅ نشي کولی. د افغانستان په تړاو ظاهرا د نړۍ هیوادونه په تیرو شاوخوا دوه دوه نیمو کلونو کې یو دریز لري، یو ډول تکراري غوښتنې مطرح کوي. کله چې دغه وضعیت لا هم دوامداره کېږي، رفی صاحب ستاسې په وینا باندې هیوادونه اوس څه کولی شي؟ که څه هم تاسې مخکې یادونه وکړله، خو هغه هیوادونه چې د افغانستان سره تر یو حده پورې ظاهرا ځان نږدې ملګری دوست او خواخوږی ګڼي، اوس اسلامي امارت مونږ خبرونو کې درلودل چې د روسیې سره د روسي چارواکو سره په خبرو کې دغه یاده کړې ده چې روسیه د افغانستان په پانګونې کرنې او د رسمیت پیژندل یا په ټوله کې د مشروعیت ترلاسه کولو په برخه کې مرسته کولی شي. خو دغه مرستې ستاسې پان باندې لکه څنګه چې خپله چارواکي په دې باندې ټینګار کوي او دغه بیانوي، څنګه کیدای شي چې دغه په عملي ډګر کې ولیدل شي؟ ګورئ، د هغوی مرستې به هم مشروطي، روسیه هم د یو زبرځواک په توګه باندې خپل اهداف زموږ په هیواد او دغه سیمه کې لري. هغوی هم ګوري چې امارات اړیکې د غرب او د امریکا سره څنګه دي. که چیرې دوه کاله یا درې کاله مخکې د اوکراین د جګړې نه روسیه دغه ډار درلوده که چیرې امارات ورې سوت پیژني یا ورسره اړیکې نږدې کړي، نو ممکن د غرب او د امریکا سره اړیکې خرابې شي او تحریمونه پرې وضع کړي. اوس خو نو امریکا، روسیه او غرب په مخامخ جګړه کې دي، مګر بیا هم روسیه دغه اقدام نه کوي، او د اړیکو نږدېوالی به لاپسې پراخه کړي، مرستې به پراخې کړي، راکړه ورکړه به زیاته شي، مګر په عملي ډګر کې په رسمي توګه باندې دوی دا اعلان نه کوي او نه کولی شي. بلې، رفی صاحب، په ټوله کې چې اوس افغانستان له یوه کړاو سره مخ دی، بشري وضعیت په تړاو ورځ تر بلې منفي راپورونه وړاندې کېږي او د شاوخوا دېرش میلیون افغانانو بشري مرستو ته د اړتیا خبره اوس تازه شوې ده، د رسمیت پیژندل یا مشروعیت مسایل و موارد و علاوه د نړۍ اسلامي هیوادونه لکه څنګه چې د فلسطین په تړاو دغه ډول ناسته ترسره کیدونکې ده، یا یې کولی شي یا یې راټولولی شي دغه هیوادونه، د افغانستان په تړاو څومره مهمه ده چې دغه هیوادونه رامنځته شي؟ دغه ابتکار باید څوک وکړي او د اوسني بشري وضعیت رسیدګۍ لپاره څومره کیدای شي چې خپله خواخوږي واقعا بیان کړي؟
زما په نظر د افغانستان په تړاو باندې داسې به تر سره نه شي، ځکه هلته داسې کوم خاص الحمدلله ناورین نه بشري ناورین شته او نه نور داسې څه رامنځته شوي دي چې د هلته دې په رښتینې توګه د انسانانو ژوند د خطر سره مواجه داسې څه نشته لکه په غزه کې چې دي. نو دغه زه فکر کوم چې داسې یوه ناسته به تر سره نه شي او نه تر سره کیږي. تاسې یادونه وکړه چې افغانستان کې هغه وضعیت روفیس هم نه لیدل کیږي، عملا چې افغانان دلته له لوږې سره مخ دي، ګڼ شمېر افغانان له پاکستان او ایران څخه په زور افغانستان ته راشړل کیږي، که څه هم ځینې امکاناتو ته برابر شوي دي، خو په ټوله کې د میلیونونو افغانانو بشري مرستو ته د یادونې خبره کیږي. آیا دا دروغ دي؟ نو تاسې خپل هلته په افغانستان کې استئ، تاسې وګورئ آیا افغانستان دوه کاله درې کاله پنځه کاله مخکې همدغه حالات په افغانستان مخکې هم و مخکې هم و، په دې باندې څوک سترګې نه شي پټولی. مونږ هم یغماز نه دی کړی روفي صاحب، خو په ټوله کې چې اوس کومه راپور نن وړاندې کیږي له هغو کلونو سره ډېر توپیر لري. تاسې مطلق راته وایئ باید ورته یو پیوند خو باید ورته ورواچوي او داسې ثابته کړي خپلو ولسونو ته چې ګوره کله چې موږ په افغانستان کې وو داسې یو بشري ناورین چې انسانان دې د ولږې سره مخ شي داسې نه وو. یعنې دا د دوی دپاره داسې د ولسونو د سپیناوی ده، د خپلو ولسونو په وړاندې باندې د دوی یو سپیناوی دی چې دی کوي. دا خو نو تاسو ته بهتره معلومه ده چې دا حقیقت نه لري. که چیرې موږ اټکل وکړو چې د افغانستان نفوس 40 میلیونه دی او دوی د 20 میلیونو انسانانو چې هغې د یو ناورین سره د احتمالي ناورین سره مخ کیدونکی دی، نو دا خو امکان دا خو حقیقت نه لري. روفي صاحب موږ دا نه وایو چې خدای مکړه افغانان دی باید بهرنیو مرستو ته متکی وي، خو په دې باندې اغماز نشي کېدای. دا خو هغه څه نه دي چې پټ کړی شي. که په تېرو کلونو کې هم مرستې راغلې د تریلیون ډالرو د مرستو د راتګ خبره کیږي، ولاکه په هره برخه کې و د همدغو افغانانو سره شوي دي. او اوس په تېرو دغه دوه نیمو کلونو کې شاوخوا 6 میلیارده ډالر چېرته راغله، چاته راغله، ولې راغله؟ نو د 6 میلیارده ډالر زه نه پوهیږم چې دغه 6 میلیارده ډالر دوی څنګه راوړل، آیا دوی په بکس کې واچول راوړل او امارات یا چارواکو ته یا نه پوهیږم نظام ته تسلیم کړل. ګوره زه فکر کوم چې دا اسې خوشې خبرې دي، دا هیڅ حقیقت نه لري. هغه کم 30 میلیونه چې دي دغه بشري مرستې دي او د بشري مرستې د هماغو مؤسسو طریقه توضیح کیږي کوم چې په د بهرنیانو لخوا ګمارل شوي دي یا راغلي دي. یعنی په ټوله کې د تاسو په باور باندې بشري وضعیت دلته ښه دی؟ نو تاسو ته به تر معلومیږي. نه نه نه، تاسو وای تاسو دغه دوه کوي روفي صاحب، تاسو وای چې افغانستان کې بشري وضعیت کړی. زه غواړم تایید وکړم دغه وضعیت تاسو منئ چې واقعا دلته ښه دی؟ او بیکاری تاسو څه وخت مخکې کابل ته راغلی و یا دغه وضعیت مولا نږدې څارلی؟ بیا اجازه راکړئ مهرباني وکړئ دغه پوښتنه ماته حل کړئ. روفي صاحب، تاسو کله افغانستان ته راغلی و چې دغه وضعیت تاسو سمران برملا کوئ؟ نو ګورئ د انسانانو په ژوند کې خو هره ورځ بدلون راتلی شي. زه یو کال د مخه، یعنی څه باندې یو کال د مخه، تاسو د یو کال مخکې تاثیر ورنه کړی. یو کال مخکې د شاوخوا 40 میلیونه خبره کیده، اوس 20 میلیونه یادېږي. نو دا خو باید تاسو ته اوس بهتر معلوم شي چې آیا 20 میلیونه انسانان واقعا د ولګې سره مخ دي. تاسو په مطلق ډول روفي صاحب دغه ردوي چې نه دلته اوس بشري وضعیت نه دی، خو عملا موږ به دغه خار کې ګرځو. دغه دقیق ارقام چې وړاندې شوي دغه اوس موږ مشخص خپله هم نشو تاییدولی، مګر دا نشو ردولی چې په ټول افغانستان کې بشري لوږه نشته، خلک مرستو ته اړتیا نه لري، او یوازې دغه کومه خلک چې د پاکستانه راځي دغه په څه ډول حالت دي؟ تاسو خپله پرې تبصره وکړئ. ګورئ که چیرې موږ او تاسې داسې قیاس کو یا پرتلی کو دغه کمه چپه د مهاجرینو چې غیر مترقبه چپه وه راغله په افغانستان کې، آیا تیرو نظامونو به د دې وړتیا درلودلې چې په داسې شکل باندې دا مدیریت کړي؟ روفي صاحب، ما په دې باندې اغماز نه دی کړی، په دې مې سترګې نه دي پټې کړي چې مرستې نه رسېږي. زه خپله تورخم ته تللی یم د دغه وضعیت محور لپاره، هلته مې نږدې هر څه څارلی دي، امکانات ورته برابر شوي دي، مګر په ټوله کې هغه ډول امکانات نه دي چې د دوی په دوامداره توګه باندې هغه اړتیاوې رفع کړي. نو دا خدای مرشه د افغانستان په تاریخ کې او په دغه درې نړۍ هیوادونو کې خو دغه ستونزې همیشه موجود دي. خو تاسو مخکې وویل چې نشته، تاسو وویل چې مخکې نشته. که چیرې موږ د بشري ناورین خبره کوو نو باید موږ یې پرتله کړو. راځئ چې ولاړ شو افریقا ته سر ورښکار کړو. هلته رښتینی بشري ناورین دی چې انسانان د ولږې سره لاس او ګریوان دي. د مرګ نه مري انسانان. تاسو د کابل ښار او بازار ته ځل لاړ شئ، دلته هم وګورئ چې څه ډول یو وضعیت دی. د سرکونو په سر باندې څوک ژوند کوي؟ څه شی غواړي؟ چاته لاس اوږدي یا د څه لپاره اوږدي؟
نو د لپاره باید څه وشي؟ دغه خو ظلم دی چې خپله نړیواله ټولنه د امریکا په مشرۍ باندې د افغان ملت سره کوي، او د دې علتونه ما تاسو ته بیان کړل چې هغه د ناټو د امریکا ماتې وه په افغانستان کې. که چیرې امریکا او ناټو هماغه د پیسو د لیږد رالیږد سیستم ته اجازه ورکړي، ګوره موږ په بهر کې ډېر زیات افغانان لرو. دوی تقریبا هر یو کولی شي چې هلته پانګونه وکړي، هلته یو سیاسي او اقتصادي ثبات رامنځته شي، خو دوی په قصدي توګه دغه شکل ګوره تحریمونه پرې وسه دي. زما داسې د بېلګې په توګه به تاسو ته وایم، یو دوست مې دی، هغه د 500 میلیونو ډالرو په اندازه باندې غواړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي، مګر هغه هېواد کې چې هغه اوسېږي هغه ورته اجازه ور نه کړله. د حق نه لري په افغانستان باندې تحریمونه وځي. که چیرې دغه پانګونه دلته کړې نو کم تر کمه د 2.5 زره کسان لپاره د کار زمینه برابرېدله. یعنی دغه اجازه څوک ورته نه ورکوي. رؤوفي صاحب، حکومت خپله دلته ناری وهي هره ورځ چې افغانستان کې تر بل هر وخت بهتره زمینه برابره شوې تر څو خلک راشي پانګونه وکړي، ولو که افغانان دي که نور هېوادونه دي. ځینې خلک او هېوادونه هم راغلي دي دلته پانګونه کړې ده، مزاحمت څوک ورته کوي؟ نو نره ګوره داسې ده، یو خو د افغانستان د طرفه ده چې د هغوی د طرفه کوم مانیت نشته دی، حتی د 15 کلونو دپاره یې ورته مالیه معاف کړې ده. دا خو حسن نه دی چې د ټولو په وړاندې باندې دغه نننی نظام یې ښکاره کوي. او یو هغه بهرني هیوادونه دي چې په دغومره کچه باندې د 500 میلیونو په اندازه دوی پانګونه کوي، نو طبیعي ده په کوم هیواد کې چې دا اوسېږي، کوم وسایل چې ده غوښتل دغه هیواد کې راونیسي او افغانستان ته انتقال کړي، په هغې باندې زورکوو. زه بیخي داسې دا خبره بیخي تاسو ته په دقت سره کوم، یعنی په ټول مسؤلیت سره تاسو ته دا خبره کوم چې اجازه ورته ورنه کړه. ورته ویل چې دغه په افغانستان تحریمونه دي، هر کله چې دغه تحریمونه د افغانستان نه لري شو بیا تاسو آزاد یاستئ، هر شی د شپانګونه کوي. ښه، هغه انفرادي ستونزې موږ نشو تر ډېره پورې پرې بحث کولی. رؤوفي صاحب، خو په ټوله کې حکومت زه بیا هم یادونه کوم چې دغه مورد ته یادونه کوي، په بکراتو یادونه ورته شوي چې بهرنیان او افغانان دی راشي په افغانستان کې په هر برخه کې دوی غواړي پانګونه وکړي. خو د دې ترڅنګ موضوع نه ډیر حاشیه ته لاړ نشو، فکر کوي د افغانستان اوسنۍ بشري وضعیت، سیاسي وضعیت، اقتصادي وضعیت لکه څنګه چې اړینه ده نړیوال ټولنې سره باید مدغم شي، روابط باید موجود وي، مشروعیت باید ترلاسه شي، یا په ټوله کې رسمیت پیژندل هم دلته رامنځته شي، د دغو موضوعاتو د رفع لپاره یا د دغه مزل د پوره کولو لپاره موږ څه ته اړتیا لرو، څه باید وکړو؟ ګوره دغه کوم وضعیت چې نن په افغانستان کې حاکم دی، دا د افغانانو غوښتنه نه ده، بلکې دا په نړیوالو دغه وضعیت یې پرې راوستی دی. د رسمیت پیژندنې لپاره په نړیوالو حقوق کې د خپل حدود او شرایط معلوم دي، هغه ټول پوره شوي دي، په ده باندې نه غواړم باسو کوم څه کپاس وږدېږي. مګر هر هغه څه چې نن نړیواله ټولنه ارزښت بولي، متاسفانه چې امارات په دې برخه کې خپل دلایل بلري، او حتی زمونږ او ستاسې یا د نظام ملاتړ یا په مجموع کې د یو غام د افغان په حیث باندې زمونږ خپلې بنده کړې ده، زمونږ خپلې بنده کړې ده، حتی مونږ چاته یو دلیل نشو وړاندې کولای چې وروره که زه چیرې ولاړ شم د چا څخه په دې اخله باندې وغږېږم، هغه ماته وایي راځه په کومه د دنیا په کوم هیواد کې یا په اسلامي نړۍ کې د نجونو په تعلیم باندې بندیز دی؟ ایا دا د اسلام سره په ټکر کې دی؟ نه دی، اسلام خود ته اجازه ورکوي، ولې دوی دا کار کوي؟ مثال دی، یو مثال دی، دا نړیوال دا ارزښت بولي. متاسفانه چې امارات په دې برخه کې دا هوی بخپل دلایل خو زه دا ولس سره جفا او دا ظلم ګڼم. ډیر زیات مننه کوم ستاسو څخه د نړیوالو اړیکو کارپوه ښاغلی هموین رؤوفي صاحب چې زموږ سره مو برخه واخیسته. هیله کوم خوشحاله اوسئ. ډیره مننه کوم. بدون کو کوچنی د مخلوله د میروس تم سره پاتې شي. خبرونه دوام ته راغلاست. د پاکستان مالی کال په لومړی او پنځم میاشتو کې افغانستان ته د هیواد صادرات زیات شوي. د پاکستان مرکزی بانک راپور ورکړ چې د روان کال په پنځم میاشتو کې افغانستان ته د صادراتو په کچه کې 9.1% زیاتوالی راغلی، او په دې توګه افغانستان دریم هیواد دی چې په زیاته پیمانه پاکستانی توکي ورته صادر شوي. کارپوهان افغانستان ته د پاکستان د صادراتو زیاتوالی د محدود وخت لپاره د سالنګ لارې بندیدل یادوي، او وایي چې په یاده موده کې د ترانسپورتي لګښت کموالي په موخه د سوداګرو توکي له پاکستان واردول.
دا مرکزی بانک په یو راپور کې افغانستان ته د دې هیواد د صادراتو د زیاتوالي خبر ورکړی او ویلی دی چې روان مالی کال په لومړیو پنځو میاشتو کې افغانستان ته د پاکستان د صادراتو اندازه 9.1% زیاته شوې ده. د راپور له مخې په یاده موده کې افغانستان ته د 202.98 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات شوي دي، په داسې حال کې چې د تیر کال په همدې موده کې دا کچه 214.28 میلیونه ډالره وه. د پاکستان مرکزی بانک په راپور کې راغلی دي چې په دې توګه افغانستان له چین او بنګلادیش وروسته هغه دریم هیواد دی چې په زیاته پیمانه پاکستانی توکي ورته صادر شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي تیر کال پاکستان څخه د وارداتو کچه 1.1 میلیارد ډالره وه او د روان کال په 11 میاشتو کې دا کچه 1.309 میلیارد ډالره ده. در سال 2022 واردات ما از کشور پاکستان 1.31 میلیارد دلار بود. همچنان در جریان 11 ماه سال 2023 واردات ما از کشور پاکستان 1.307 میلیون دلار می باشد که اکثر اقلام وارداتی ما برنج، سمنت، دوا، انواع میوه ها و تخم مرغ می باشد. خو یو شمیر شنون که افغانستان تا د پاکستانی توکو د صادرات و د زیاتوالی لاملونه د سالنګونو بیا رغول او له همدې عمله د یادو لارو بندیدل بولی. نسبت به سالهای قبل میزان داد و ستد تجارتی ما با پاکستان و یا از طریق پاکستان به شدت کاهش پیدا کرده و دلیلش هم واضح هست که پاکستانی ها ورزگاهی مشکلات مرزی و ترانزیت ایجاد کردند و به ملحاظ بود که حکومت افغانستان به راه بدیل فکر کردند و بیشتر تجارت ما با از مسیر کشورهای آسیای میانه صورت گرفت و در این مدتی که یک مقدار صادرات پاکستان به افغانستان افزایش پیدا کرده، دلیلشی بود که مسیر شهرهای کابل مزار شریف به مدت 3 ماه مسدود بود. به اول حاضر است که یک مقدار بیشتر صادرات از پاکستان صورت گرفت. در راپورونو لمخه پاکستان پر روان کال که تر طول و زیاد صادرات چین، بنگلادش، افغانستان، سریلانکا، هند او مالدیب هیوادونو تکلیدی. هرات او فرا ولایتونو کې د ګوزرن ضد واکسین کمپاین پیل شو. هرات کې روغتیایي مسؤلین وایي په پام کې ده چې د روان کمپاین په لړ کې به شاوخوا 3015 کلونو کم عمره ماشومانو ته یاد واکسین تطبیق شي. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال په لړ کې په هیواد کې د پولیو شپږ مثبتې پېښې ثبت شوې دي. هیواد کې د ګوزرن مثبتو پیښو زیاتېدو سره هرات او فرا کې د ګوزرن واکسین کمپاین پیل شو. مسؤولین وای دغه کمپاین کې باید د فراه ټولو ولسوالیو او همدارس د هرات ښار داخلي بيزای شو او شندن ولسوالی کې 2018 د 15 کالو څخه ټیټ عمر لرونکو ماشومان واکسین شي. کمپاین در ولایت فراه شامل همه ولسوالی او شهر ولایت فراه است و در ولایت هرات ما ولسوالی پرخطر که داره ولسوالی شندن هست که تمام سای شندن زیر پوشش کمپاین هست و همچنان شهر هرات و بیجا شده های داخلی که در ولسوالی انجیل زندگی میکنند جز پلان ما هست. مسئولین همدارست در رسانوی او جمعتون و منبرون و للاری در دینی آلمان و لخواد در گزن ناروغی پا عرب پر آمه پوهوی تینگار کوی. دوی همدارست در رسانوی غواری چی پوهوی کلتوری خبرون و سره در خلگو پوهوی لپار مرسته وکری. 19 ولسوالی ولایت هرات و 15 نیه شهر هرات به جریان میگذارن علمای عزیزمار از طریق منابر و مساجد که این پیامر به سم ملت ما برسانن. دوی هم دار از زیاتوی چه اسمحال ده امنیت تینگش سره ده هیواد گرد گرد ده روخته تومونو تگل پار زمینه برابر شوی اولا کورنوی غاری چه ده پولیو مرس سره ده مبارزه او ده خپلو ماشومان روخته لپاره اغوی ده واکسین گرزنده تومونو یا هم نجده روخته مرکزونو تا وروری او واکسینی کلی. په دې برخه کې د هرات ولایت سیمه ایز اداره جناب شیخ صاحب ټولو ولسوالانو ته اړوندو مسؤلینو ته هدایت ورکړی دی چې د دغه ټیم سره په راس کې د ساتي عامي مسؤلینو سره دي په پوره توان همکاري وکړي، دوی ته د زمینه سازي وکړي. په ټوله کې ویلی سو چې اوس د هرات په ګوټ ګوټ کې په هر کلي کې د دغه کارمندانو لپاره د دغه ټیم لپاره زمینه مساعده ده چې دوی خپل فعالیت ادامه ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې روان کال کې هیواد کې شپږ د پولیو مثبتې پیښې ثبت شوي او اوس د پاکستان څخه د افغان کډوالو را ایستلو سره د دغه ناروغۍ زیاتوالي په اړه اندېښنې تر بل هر وخت زیاتې شوي.
په خوست کې لسګونه خوونځي سرپناه لري درې بې سرپناه خوونځي زده کوونکي وایي حکومت خوونځیو د ودانیو جوړولو غم وخوري او د سرپناه د نشتوالي ستونزې یې هم حل کړي. د دوی په خبره د ښوونځیو د سرپناه نشتون له کبله د تدریسي بهیر پر ځنډېدو سربیره ډېر کله زده کوونکي له ځینو ناروغیو سره هم مخ کیږي. له سخت کړاو سره مل د یو بل بې سرپناه کال پای د چارواکو لګڼو وادو هڅو او ډاډ وراخوا دا په خوست کې یوازینی هغه ښوونځی نه دی چې زده کوونکو یې تیر یو کال په خړ ډاګ او ګڼو مشکلاتو کې زده کړو ته دوام ورکړ، بلکې له دې وراخوا په لسګونه نور داسې ښوونځي شته چې لا هم په غیر معیاري ماحول کې خپل زده کړیز بهیر روان ساتي. سرجیکل شګرې په دونه وینې به مختب دا بار نن نشو تر تلاسو خیمې څومله والی نو سیر نه لرو مونږ ته مونږ غواړو چې مونږ ته تعمیر جوړ شي. ته د نن نشه مونږ غواړو چې هغه مکتب مونږ ته جوړ شي. او ډېر نور داسې شګردون شته چې ګرمۍ واجی وبو وینه پروشي پیځري زوبکیږي. دغه خاطر چې کله بارون وي د شاګردونو ټول کتابونه بوکسونه جمع خوشتي شي او کله چې بیا ګرمي وي زیته ګرمي وي اکثره شاګردونو مداسې لیدل دي زیته ګرمي ګرمي لواجه مقصد به شش وي دي. دا یوازې د زده کوونکو ستونزې نه دي، لدې سربیره د همداسې بې سرپناه خوندیو مسؤلین او خون کې هم له یادو مشکلاتو خوندې نه دي. د دوی په خبره چې د اداري چارو ترڅنګ ډیر کله د کال ګرنی ورزي د همدي ستونزې لامل تدریسي بهیر هم ځنډيږي. د تعمیر جوړول دي دې غوتا بیا د نورو د برېښنا برابرول دي د اوبو برابرول دي د کتابونو کارتاسیاو هر شي کې بیر بیر ضرورتونه دي. 15,000 شاګردون مونږ لرل، تقریبا 1,350 نفر مونږ د اداري پرسونل تشکیل لرلو چې کله دا لسا تحریف شوله رنګ شوله د شاګردانو د ظرفیت ځای نه و چې مونږ کې نوله وه نو مونږ شاګردانو کې هم تغییر راغلل کمبود کې راغلل اداري تشکیل کې مان تغییر تبدیل راغلل خپله وینایي چې دی خو خیمې نشته دا په یوه خیمه کې تاسو خپله فکر وکړئ یوه خیمه د دوی خیمې داسې کې درلودلې دي دې نه علاوه چې څه نشته بیا هم مهاله ځای چارواکي مني چې په دغه ولایت کې لا هم شاوخوا 119 بې سرپناه خوندي شته. د دوی په خبره هڅه به وکړي چې ژر دا ستونزه هواره کړي او د پوهنې په برخه کې دا لوی خنډ له منځه یوسي. 119 خوندي هغه خوندي موږ لرو چې سرپناه نه لري. زه په خپله تللې مشاهده مې کړې ده، ونې لاندې مکتبې بیا مې پوښتنه کړې ده اهل نه چې دغه که تاسې دا سړي ویلي چې دا موږ د چهارمغز د ونې لاندې ته د ماشومانو د لرې کې بیا چېرته یو ترتیب لري او سرپناه لري نه لري. نو دا کوششونه هم روان دي، موږ بار بار وزارت ته دا پیشنهاد کو. که څه هم ګڼو حکومتي چارواکو په بیلابیلو وختونو کې په خوست کې د بې سرپناه ښوونځیو د ستونزو د حل په موخه ژمنې کړې، خو علي شیر، تڼي، باک، صبری، دوه مونده، اسماعیل خیل، سپیرا او ځینې نورې هغه ولسوالۍ دي چې پکې د ښوونځیو ډیری زده کوونکي لا هم د زده کړو په برخه کې له ډیرو ستونزو سره مخ دي او یاد ستونزو یې د زده کړو پر بهیر هم خورا ناوړه اغیز کړی دی. د غزې پل مغزي پنغالي د اسرایلي ځواکونو په هوایي برید کې لږ تر لږه یو فلسطینیان وژل شوي. د فلسطین د روغتیا وزارت ویلي په وژل شوي کسانو کې 12 ښځې او ماشومان دي چې په وینا یې ناوړه وضعیت په کتو ښایي د مړینې شمېره تر دې هم لوړه شي. د فلسطین د روغتیا وزارت وایم په ورته ګڼ مېشته سیمه کې د اسرایلي ځواکونو دغه برید د فلسطینیانو ټول وژنه بللې. دا په داسې حال کې ده چې د روان کال د اکتوبر میاشتې له اومې راهیسې د اسرایل او حماس ډلې ترمنځ په روانه جګړه کې تر دې دمه 40,400 کسان وژل شوي او څه باندې 50,000 نور ټپیان دي. د دې تر څنګ د جګړو له پیل راهیسې شاوخوا د 5,000,000 کسان هم له خپلو مینو بې ځای شوي.
په نایجیریا کې د قومي شخړو په نښتو کې نږدې شل کسان وژل شوي. د نایجیریا پوځ تېره ورځ ویلي چې په پلاتو ایالت کې چې د مالدارانو او کروندګرو ترمنځ شخړې پکې عامې دي، د یوې حملې له کبله 16 کسان وژل شوي دي. فرانس پرز د یاد هېواد یو پوځ له خولې لیکلي چې دغه حمله په موسو کلي کې شوې، هغه ځای چې له کلونو راهیسې پکې قومي او مذهبي شخړې کېږي. بلخوا د رویټرز خبري اجنس خبر له مخې په می میاشت کې په پلاتو ایالت کې د کروندګرو او مالدارانو ترمنځ په شخړو کې څه باندې 100 کسان وژل شوي وو. چینایي چارواکي وایي د ګانګسو ایالت د تېرې اونۍ د زورورې زلزلې قربانیان لوړ شوي. د دې هېواد چارواکو ویلي د ډسمبر میاشتې د 6مې نېټې زلزلې مړینې شمېر 149 کسانو ته رسېدلی چې په وینا یې 2 تنه نور هم له درکه دي. دغو چارواکو ویلي په دې پېښه کې 1.5 کسان له خپلو سیمو بې ځایه شوي، 200,000 کورونه ویجاړ شوي او 15,000 نور د ویجاړېدو له ګواښ سره مخ دي. دا په داسې حال کې ده چې د روانې میاشتې په 6مې نېټه د ریختر په کچه 6.2 درجې زورورې زلزلې د چین ګانګسو او قینغای سیمې ولړزولې او ګڼې ویجاړې یې رامنځته کړې. خبري ټولګه مو همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه کوم. ښه وخت لرئ.